بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آذر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. سورة الأنعام شروع. سورة الأنعام کی رد و شرك اعتقادی او دانگی ردو دا شرک فعلی دریز پوری دری حصے دا درم باب ذکر شو او دری دینا تر نبی نمبر آیات پوری سلورم باب شروع کی گی دری حصے دے باب کے بعد اول دلیل نقلی ذکر کئی تفصیلی دا ابراہیم علیہ السلام او بیا دنور و انبیاء علیہ السلام نبا اجمالی توربانی دلیل ذکر کئی دا ذکر دا دلیل دے دا ابراہیم علیہ السلام رب تیر مخ کے سردار سنگ چے رد شرک پدے مخ کے دلائل و سرطہ واوری دو نوسا رد شرک واورا پا جبد ابراہیم علیہ السلام مان یا دسی وا آغا خلق پرید و چی خپل دین نے اللہ و لعب جوڑ گئی آغا خلق سو کری چی دا خپل دین نے لہو و لعب جوڑ کری آغا دا سیدی لکا سنگ چی قوم دا ابراہیم علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام قوم دا خپل دین نے لہو و لعب جوڑ کری اور ابراہیم علیہ السلام آغا خلق پری خودل اور دا غین اعلان دا براعتو کو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ كَلَ چِوِي الْإِبْرَاهِيمُ عَلَيْهِ السَّلَامُ فَالْفْلَارْتَ عَزَرَ چِعَزَرِنُمُ سِيو تَوِيل أَتَتَّخِذُ أَسْنَامًا آلِهَا آیَ جُوڑْكَلِتَا شَكُلُنَ دَنِيكَانُ حَقْ دَارْدَ بَنْدَگَئِ زینم تال را استا قوم لرا فی ضلال مبین فگم راہ اخکارکے آزر بدل دے دا لی ابی ہی نا دا آزر چونو دا نمو دا پلار دا ابراہیم علیہ السلام او کل چے مانا حقیقی سے کی مانا مجازی تا تللنی ری پکا دا شیعو عقیدہ دا دا چھے دا نبی پلار کافر کے دے نشی و مشرک کے دے نشی او دا عقیدہ دا غی پخپلو امامانو پبارکی ہم دا نکو بیاو تا سوال وکی چھے دا ابراہیم علیہ السلام پلار خو مشرکو آزر ناغی وی چھے دا ترو او مجازن دتا پلار ویلی ری لی بی ہی نمانا مجازی اخ کی او دا قول سیوتیم ذکر کرے دا غم رائی دسی را چھ دا آزر چھون دا دا ابراہیم علیہ السلام ترو پلار نو لگ او دا آغا رائی امداد چھلی انبیاء علیہ السلام خاص کرد رسول اللہ چھ سمر مشران پلاران دی دا طول موحدین
استدلال کئی دایات دا سورت شعرانا چو تقلب وکا فی الساجدین آگے دا سمانا کئی چستا اوکتل را اوکتل پا موحدینو کی مانا دارا چتا پوش پا پوش بانی دا سی پلاران دی موحدین ناغی دا قول چی دینا دا غلط قول دے صحیح قول نے صحیح قول دارے چی دی ابراہیم علیہ السلام پلار آزر چو دا مشرک و دا اخپل پلار او دا خبرہ سورت شعراء کے بدایات تفصیل رہشی انشاءاللہ چی آغاز ایک رساجدین نمراد موحدین صحابہ کرام مراد دی نو صحیح قول دارے چی دی ابراہیم علیہ السلام پلار چو نو دا مشرک و کافر ہو لکا سنگ چی رسی احادیث نمالمی چی رسول اللہ پلارم مشرکو دا دا نبی دا پارا سا نقصان نشی کی دے دا نبی اولادم مشرکان کی دیشی پلارم مشرک کی دیش خود دیبانی بیائی او سوال لے ابن جریر ذکر کرے چی تاریخ والا خود ابراہیم علیہ السلام دا پلارنم تاروخ لکرے تاروخ بے دسے جواب کرے چھ دے یو چاد دو نمونم کی دیش یا دے یو نمی یو بل دے لقبی ویل ابراہیم علیہ السلام خپل پلار تا چھ نمی آزارو چھ آزارو سی او تویل مقول دا زنی روایتو کی زنی قیرتونو کی آزار مرفو راغلے دا ببے منادائی دا حر پینی دا محضو پی دا پار چھ یا آزار اتتخذو اسناما آیا جڑکی تا دے استفہام کی مقصد دا تشیرے دا انکار جڑوی تا اسناما شکلنا دنکانو مخ کی مراوی دی سانم وی دیتا چھ دے یونیک چاند تصویر جڑ کی کناغی تا سانم وی بسواد یو وسن دے یو نصب دے اگا عام شیطوی لے کی برابر خبر کدن ایک شیط تصویر ہوئی او کنی درے مانا برسے کے آیا جوڑویتا شکلونا دنے کانو آلہا او یا جوڑویتا شکلونا دستورو آلہا حق دار دبند گئی تد دینا دے عبادت حق دار جوڑے ددا پلار چھو نو ددا پلار ددے مشرکانو صدر و مشرو ددا پا وینا بانی با یو بود چرے منظورے دو او دا عبادت حق دار بجوڑے دو زکی ابراہیم علیہ السلام اول دخپل پلار نشروک دتا سا عجیبا گو انتکار کے نمرود حکومت خو پلار چو ندا اصل کی ردی طول و مشرکان و پیرو صدر و مشرکان زکی پلار تدا خبر اوک انی اراکا و قومکا فی ظلال مبین یقینا زینم ستال روستا قوم لرا پکم راہ اخکارکی نشاپوری وی دا قول دی ابراہیم علیہ السلام دا روستو اولی و تا پنرم خبر کلی ولکہ سورت ابراہیم کی سورت مریم کی برایشی انشاءال چیابت لما لما خوکل چی پا خبر پوینو شکرنو توی ویل چین یراکا و قومکا فی ضلال مبین بیاد دیدے که دبوتانو دا عبادت پا دوران کی و تا دیر سخت خبر وک پنرمی و تا ونکلا وَلِينِ يَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ذَلَالٍ مُبِينٍ تم گمرائی و قوم دیم گمرائی خوار کل چی دستور و عبادتی کاو کنن پاگی کی و تا دا خبر رسی تدریجی کری پا دم دمائی و تا کئی داغی وجہ مپسیرین داوی عبادت دبوتانو خو باطل دے بدی حتن بدا حتن او دا دستور و عبادت کول دا سی بدیهی خبر دیرنه و پنیز بسنه بوتان دا عبادت پشان زکاغا و تلگ پدام دام بانی کئی و کبالکا نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض
یو قول خدا رہے چی کذالک دا استمرار دا پارے دا تھی ہمیں شر پارا منگا خیو ابراہیم تھی خبر دار چی کذالک دے دے کہ تشبیہ دا پارا واخرا کذالک من کما علمنا ہو زلالت ابیہی نو کذالک نوری ابراہیم سنگ چی میں وہ پلار گمراہی کو دلے وکا نو کذالک نوری ابراہیم دویم دسی را چی کذالک پمانا دلی ذالک سواخ دو وجی دا بیان اولو دا دی مسلینا دو وجی دا بیان اولو دا دی مسلینا نوری ابراہیم در ایم قول داری چی دا کذالک قاسمی وی اشارہ دا تلک الاراء مصدر دا دی فیل ترک دا نوری اغا مصدر تبا اشارہ وکی وَكَذَلِكَ فَشَانْ دَدَغَ خُوْدُ لُبَانِ دَدِ مَخِ خُوْدُ لُبَانِ نُورِ عِبْرَاهِيمَ دَدِ مَخِ خُوْدُ لُو فَشَانْ مَنْغَا خُوْدُ لُو عِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامْ تَا مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ سُشِ عَجَائِبَات دَا سَمَانُنَو دَزْبَكِ مَلَكُوت چِرِ کَنَدَا مَصْدَر سِخَرَا پا وزن دا مبالغی باندی دا مقصد پا دی کسر بیان مراد تینا باچاہین دا اسمانون رزمک رغبوت و رحبوت پشانت دا دارتک نداغ شان منگا خودلو ابراہیم علیہ السلام تا باچاہین دا اسمانون ناشنا ناشنا نکی دا اسمانون دزمکی یا باچائی دا اسمانو دزمکی صرف آرامی وقت دا دا توحید دلائل پا اسمانو دزمکا کی ولی خودل ولی اکون من الموقینین زن چاویلی واو زائد دے لی اکون من الموقینین دیر پارا چی دا پوخ یقین کون کو نشی او چاویل واو عاطفر معطوف لہی حضر دے لیستدل اللہ ولی اکون من الموقرین جلالین وی دلیل با پیونی سی او دیر پارا چی شری قینوالانا دیر پارا تا اللہ دا دلائل دا اسمانو دزمکی خودل رازی وی مقین موقن اغایلم توی چی دلائلو نا پیدا شی کناغا توی موقن او دا غواجر چی دا موقین اطلاق فاللا بانی نکی ذکر اللہ علم چی دے دلائل انندے پیدا شے او موقین آغا چاہتا موئی چی دا مخینا دا آغا شک وی پیو خبر کی او بید دلائل دا وجنے آغا شک ختم شی انسان امی شرف آرا مخینا پسنس کمی کی خوئی کا دلائل او گوری نداغی پوجبانی دے انسان آغا مخکنی شکونا مخکنی ختم شی دس ابراہیم علیہ السلام دلالہ نے سوال کرے دا دے دو پارا چی اللہ زمان ظلم اتمین شی صورت بقر کی دا تیر شیو پستر گو بانی دے احیاء الموتا نوالی دے کنن دے دو باجن اللہ تا سوال کرے چی پستر گیرا تا ولی دلگی موقینین یو ماناوکا چی پخپل دکلک یقین کون کو نشی او یا من الموقنین مانا ددے دفارا چی پوخشی پا بیان کے پوخشی پا بیان کے خبر پاقا کئی ہوئی فلما جن علیہ اللیل را کوکبا قال حذا ربی دی آت کے وسط داغا اللہ علیہ کلک یقین ورکڑے وکن دلائل توحیدی و تکودلی و نو دیر مزیدار بیان کی پخیست طریقہ بانی بیان کی فلما جن علیہ اللیلو کلچر اوگوڑی دل فی ابراہیم علیہ السلام بانش پا جنت رے غوشیا او ازلم علیہ اللیل شپے پٹ کو اور آل پشپا شپچ رالا دا دقا امچی اوکنا دا ستورو عبادتو نیکاو
نو دا اصل کې په خسته طریقه باندې د خپل قوم د شرک چې کم دی رد شروع کله چې راوغړېدله راله په د باندې شپه نو ویلیدو کو که با ستورې ځینې چا ویلي دا مشتری ستوری او چا ویل زهرا ستوری دا را کوکه غوره قول داری چې کوکه به نه مراد دلته معنا جنسي مراد ده یو خاص ستوری نه دی مراد یو ستوری یې ولیده نو قاله ویویلی هذا ربي هذا قوم ته وایي داسې چې قاله هذا ربي دا جمله ابراهیم علیه السلام څنګه کوله چې ویل هذا ربي دې باره کې علما ډېرې عجیبه غونتې جوابونه کوي چې ابراهیم علیه السلام دا خبره څنګه کوله چې ویل چې هذا ربي دا زما رب دی او دې باره کې خو اجماع ده اتفاق دی په دې خبره کې چې انبیاء علیهم السلام د نبوت نه مخکې د کفر نه مبرا وي معصوم وي د کفر نه او د شرک نه دا خو یو قادیانی دی ملعون غلام احمد غلام احمد قادیانی دا هغه عقیده داسې ده چې هغه وایي د نبیانو نه مخکې د نبوت نه هم کفر او شرک کیدی شي هغه به په اول کې دا ویل چې عیسی علیه السلام بره په اسمان کې ژوندی دی غلام احمد قادیانی اول به دا خبره کوله به چې کله د نبوت دعوه وکړه کنه غلام احمد قادیانی بیا به دا ویل که چا دا ویل چې عیسی علیه السلام ژوندی دی نو دا کافر دی نو چا ورته ویل چې اوسه پورې خو به تا هم دا ویل کنه چې عیسی علیه السلام بر اسمانونو کې ژوندی دی نو هغه ویل او زمان هم کوپر شوی و مخکې د نبوت نه مخکې زه هم کافر وم نو بیا ورته چا ویل چې د نبی نه د نبوت نه مخکې کوپر کیږي ویل او کنه ولې ابراهیم علیه السلام نه مخکې کوپر نه و شوی نعوذ بالله چې ابراهیم علیه السلام ویلي چې هذا ربي دا د ابراهیم علیه السلام کوپر ویلو کنه د نبوت نه مخکې دا قول غلط ذکر دی ابراهیم علیه السلام کو بل پرز کوپر کړی وی د نبوت نه مخکې نو په کار دار چې په هغه حدیث کې د ابراهیم علیه السلام درې کذبات راځي کنه درې کذبات چې د قیامت په ورځ باندې به وي خپل عذر به پیش کوي درې کذبات نو په کار دار چې دا عذر هم پکې پیش کی که چېر زمانه د نبوت نه مخکې کوپر شوی و ځکه دا عذر خو د هغه درېو نه ډېر خطرناک دی او ډېر سخت دی دا ګناه حال داره چې هغه درې ګناهونه چې کوم هغه د ابراهیم علیه السلام داسې ګناهونه هم نه وو خو بیا هم ابراهیم علیه السلام د ځان لپاره ګناه شمار کړی و هر کله چې عقیده دا ده چې انبیا معصوم دي د کفر نه مخکې د نبوت نه دې ټکي په باره کې د ابراهیم علیه السلام څه مقصد دی چې هذا ربي چا پکې عجیبه غونتې کلام کړی په دې کې چې هذا ربي دا چې ونه قول د دې قوم یو نو قال ابراهیم علیه السلام ویل چې قال ما نسق قومي ویل قال قومي دسی ویل چې هذا ربي دا خو ډېره بعیده توجیه ده دویمه توجیه داسې ده چې دې کې استفهام پټ دی احاذا ربي دا زما رب کیدی شي دا توجیه هم داسې ده خوندوره نه ده ځکه درې واڼو ځایونو کې همزه د استفهام چې دی دا ولې ذکر نه کړه بیا احاذا ربي دریمه توجیه چې ده احاذا ربي معنا پی زعم کوم ستاسو خیال کې دا زما رب دی نورم ډیر جوابونه علما وکړي دې باب کې ښه جواب چې دی علامه ناصر روح المانی قاسمی
او علما شهرستانی الملل والنهل والا دی ټولو خسته جواب کړی چې دیتا ارخاء العنان وی ارخاء العنان یا په بل عنوان باندې دیتا انصاف وی مال خصم انصاف مال خصم دیتا وی چې سړی د خصم خبرم لکه ذکر کی کا لکه ته چې کله مثلا مسله بیانې کنه نو مذاهب به ټول ذکر کی کنه چې د پلانکي مذهب دارې پلانکي د دارې دا انصاف بیرته به بیا داسې کار وکړي چې کم مذهب پکې غلطي کنه په هغې باندې به رد وکړي هادا ربي دې ته انصاف مال قسم وي یا په بل عنوان تابعی داسې وکړه چې د خصم سره د هغه یوه باطله خبره منل د خصم سره د هغه یوه باطله خبره منل د سره پاره د دې دپاره چې دا خصم کې زده او عینات پیدا نشي داول نه ناول نه ورته ته سرې ګزاره وکړي چې ښه دا زما رب دې تاسو داسې وویل هادا ربي د دې پښتو کې مثال داسې ستا یو دشمن دی خو ته که اول نه ورته داسې وی که نه چې ته زما دشمن یې تا سره خو بیا په لارې نه ځي که نو په اول نه ورته ته ځان داسې دوست کاره کې دوست ذهن کې دی که چرته کنده راله که نه دې ته به یې ایسته ښکته ورګزار نو هذا ربي دا په طریقې د مناسبې باندې مال خصم یا په طریقې د ارخاء العنان ویل هذا ربي دا زما رب دی دا خبره دې لپاره کوله چې دی دې وروسته خبرو ته غوږ کیږي لږ حافظ ابن کثیر وی په دې کې د علماو اختلاف دی دې آیات کې چې دا قول د ابراهیم علیه السلام په طریقې د نظر دی که په طریقې د مناظرې باندې دوه قول دي د علماو په دې کې یو قول داره چې دا په طریقې د نظر باندې سوچ یې کول او فکر یې کاو چې دا خو به زما رب نه یې لکه داسې فکر یې کاو بیا ویلی چې دا قول باطل دی دا قول غلط دی چې ګنې ابراهیم علیه السلام ته پته نه وه سوچ یې کاو چې دا زما رب دی او که نه او دا قول باطل ولې سورة انبیاء کې به راشي انشاءالله یو پنځوستم آیات کې په هغه آیات کې الله فرمایي چې ابراهیم علیه السلام له الله د مخکې نه رشد ورکړی و یو پنځوستم آیات کې وایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین مولا الله وایي پوهې د ځوانۍ نه مخکې ورکړی وه دویمه داره ابن کثیر وایي که چېرې دا خبره د ابراهیم علیه السلام په طریقې د نظر وې که ابراهیم علیه السلام وروسته داسې څنګه وایي چې لئن لم یهدینی ربی لأکونن من القوم الضالین لئن لم کې خو معنا د ماضي که نو معنا داسې ده که د مخکې نه ماته زما رب هدایت نه وی کړی نو زه به بیا د قوم ظالمان نه یم لئن مخکې مې هغه خبره کړې وه هغه معنا خبرې ته به ټول سوچ کې نو دې دی کې دا وروسته ټکی د ابراهیم علیه السلام څنګه وایي چې هغه ته د دې خبرې پته نه وي نو بیا داسې څنګه وایي که ماته زما رب د مخکې نه هدایت نه وی کړی معلومیږي دا چې دا خبره د ابراهیم په طریقې د مناظرې باندې شهرستانی وایي ډېره عجیبه خبره کوي وایي په یا عجبا ډېره د تعجب خبره داده ملا یعرف ربا څوک چې خپل رب نه پیژني کیف یقولو داسې خبره هغه به څنګه کوي چې لئن لم یهدینی ربی چې پیژني نه او نظر دپاره دا کلام شي که نو دا خبره هغه به څنګه کوي نو دې د وجې نه دا قول د ابراهیم علیه السلام چې دی که نه دا په طریقې د نظر نه دی
خلق یو خبره کوي مشهور ده. او دا ابن اسحاق هم ذکر کړی ده، ابن جریر او نور هم ذکر کړی ده خبره، چې دا ابراهیم علیه السلام چې وکنه اول په غار کې دې مور راوړی و د نمرود دیرې د لاس، او په هغه غار کې د ده تربیت وشو او ډېر عجایبات یې ویلي، ځان نه تاویلې ما ویلې خبرې خلکو کوي، چې کله د غار نه مخ راویستو که نه نو ناڅاپه وایي نظر یې په ستوري باندې ولګېده، ویل ته ورېږه دې کې ګورم چې دا د الوهیت حقدار خو به نه یې. دا خبرې چې دي که نه دا ابن جریر که ذکر کړي او که دا ابن اسحاق ذکر کړي او که نور چا ذکر کړي، دا خو څه په صحیح دلیل باندې او په سند باندې نه دي ثابتې دا خبرې، ټول یې ستاویلې ما ویلې. د دې د وجې نه شهرستانی وایي دا هذا کله ورا اقاب، دا خبرې ټولې د کوه قاف نه هغه پلو پرېده وه. قاف یو غر دی چې په لریوالي سره ډېر مشهور دی. دا خبرې ټولې د کوه قاف نه هغه پلو پرېده، یا د قاف د غر نه هغه پلو یې پرېده وه. ورج بنا الى ما هو شاف کاف، هغه خبرو ته به موږ رجوع وکړو که نه، چې کم شافي خبرې او کم کافي خبرې. نا خبر هغه کمله چې کافي او شافي ده، هغه دا ده که نه چې په ان الموافقه مع الخصم في العباره على طريق الالزام من ابلغ الحجج، د خصم سره په عبارت کې لږ غونتې ملګرتیا کول، لږ غونتې خبره وسې یو ځای پورې منل، دا په الزام کې ډېر قوي طریقه ده. الزام ده چې ما در سره ده دا خبره ومنله، ما در سره ومنله، او بیا ورته بېرته راشي یاره دا کومه منلې خبره مې چې ده نو دام د منلو لایق نه ده، دام غلطه خبره. نو صحیح داره چې دا دست شیر داق مقام د مناظره دی، او دی بانی بیا امام رازی استدلال نیولی پا دی خبر بانی چه دی دین دا پار مناظره کول و دلیل پیش کول دا دا انبیاء علیه السلام کار دی. نو فلما فلا کلا چه غایب شو قالا ویویل ابراهیم علیه السلام لا احب الافلین من انکم زد افلین سا، صیغه د ذویل قولی راوړه. دې کې اصل کې دې ته اشاره ده چې دې یوازې د دې ستوري سره خبره نه ده، یوازې د ستوري سره، بلکې دا افول چې په چا راځي که نه پرېوتل، دې ټولو دپاره به دا حکم وي. دې قبرونو کې چې دا پرېوتلي باباګان دي، دا اولیا دي، دا انبیا دي، د دې ټولو سره به د الوهیت مینه کول نه یې پکار. لا احب الافلین، ځکه دا صیغه د ذویل قول را دی کې نه محبت معنا سره مینه د الوهیت سره نه کومه لګ. دا خو د الوهیت حقدار نه دي که نه، چې چا به دی کې اصل کې دلیل هم شو داسې مزیدار، په دې ستوري باندې افول راغی او په هر چا چې افول راځي که نه هغه د الوهیت حقدار نه یې، نو دا ستوری هم د الوهیت حقدار نه یې. هر چا کې دا عقید، هر څوک چې دي که نه، هر چا باندې افول راځي که نه. ځکه مولانا جامی وایي، شیخ جامی، چې دا خبرې چې ابراهیم علیه السلام کولې که نه، دا یې د یقین دپاره کوي. دا خبره چې ابراهیم علیه السلام کوه وی خلیل آسا دری ملکی یقین زن ندائی لا احب الافلین زن، د ابراهیم علیه السلام پشانتا د بادشاہ د یقین دروازه اوټکوا. ابراهیم علیه السلام دا ټکې د سره پاره او د یقین د پیدا کې د یقین د مضبوطی دل د پاره وا. کم ټکې لا احب الافین، دای دی یقین د مضبوطی دل د پاره دا ټکې وایي چې دین دلیل د یقین پیدا کی کنه، چې لا احب الافین. رومی دا غینه په بل تعبیر سره تعبیر کوي
آن درین وادی مرو بی این دلیل لا احب الافلین خوانچون خلیل دی دنیا کی چی پری ٹول دنیا کی گردے گا نو دی وادی دی دنیا کی مرو بی این دلیل دی دلیل نے پغیر پری ٹول دنیا کی مگردے گا ہر دیکھ دا دلیل وائے کن چی لا احب الافلین خوانچون خلیل ابراہیم علیہ السلام چی کما خبر کری وا چی دا الوہیت مین نشم کولی دا چا سر چی پچا بانی پریوتل را دی لا احب الافلین فلما را القمر بازغا قال هذا ربی دیکھ یو اشکال پیدا کی چی دا دین دلیل ولی ننیو چی دی سطوری کی دا را خطل دا را خطلو نے دلیل ولی ننیو چی دا اپول نے دلیل نیو پر یو تلو نے دلیل نیو دیکھ یو وجہ ظاہر معلومی گی دا را خطل چی کم دی دا سطوری دا خو یو قسم تا رنا دا رنا او دا خو یو قسم تا دلیل دا عجز نرے دا اگر کدا یو محدث خودے خو بیا ہم دا سی ترقی گنتے والا دلیل دی چی دی سطوری کی دا ترقی را لگ زکی ابراہیم علیہ السلام دیر خیست دلیل پیش کو چاغخ کار د کمزوری دلیل دی لگ حدوث دلیلم دی او دے سر دا کمزوری دلیل ہم دی فلما را القمر کل چوی دی درس پو مئی بازغن راختن کی او اگر چی دی نو رنا کون کی ولی چاغی ولی دا رنائی کولا نو قال حاضر ربی وی ویلے حاضر ربی دا زما رب دے دا ستا سرا یو زی پوری ملگرتی اشو ستا سو دا خطا کول لبا فلما فلکل چس پومی پری وطلا قال وی ویل کد مخین ما تا ہدایت نوے کلی رب زمان و خام خواوی بزر دا قوم گمراہانونا خلا ما تا دا مخین ہدایت کرے زکر ستاسو دا قوم نزنی ملگ ستاسو دا ملگر نزنی ملگ دا دری دو دلیل شو او دیکی ترقی دا ادنان اعلا درگ ستور و عبادت دی خلقو کاو دا مختلف ستور و عبادتو نیکو آخر کی آغا دلیل تزیکن آخری دلیل چا آغا دا طول نددی و الہ اکبر دے معبود اکبر دے فلما را شمسا بازغا کلچی ویلدن ولر بازغا را خطن کے او دیر رنا کون کے رو ویویل حادا ربی ویلدا زمارب دی دا سطور دا نور چیر دا زمارب دی حادا ربی حضا اکبر دا لوی دے پا نسبت سر سپومی تا او سطورو تا پا نظر بانے دی دلو پا لحاظ خو پا نما پلت کل چنور پریو تو ویل زما قوما زخو بیزار مدا سن چتا سی شریکوی دا اللہ سرا زد دے الوحیت نما نماز دیو کی دے الوحیت در جنش تا پریو گی دے دے بانے غشکالو حضا ربی حادی ہی ربی پکارو لکہ سنگے چھے شم سفت مخ کی بعد غتن موانس راڑو اشارہ موتا پا موانس بانے پکارو یا خود تذکیر دا حادا دا وجر تذکیر دا خبر دا وجنے او یا دسی رچی دا رب دا کلمے بچ ساتل دا تانیس دا شبہینا چی اسی نا پا لپس کی وسط دسی شا مفتدہ والا دسی راوڑو چی پاغی کی دا تانیس شبہی زکی حاضی ہی رانو او خوا جب دائی چی دا دی سرے چی دی چرت دا اونوی چی گور زمنگ رب تا دی دا معانس تابیرو کو زکی دا وقتا نا حاضا رب بیوی چی زید ستاسو زا تاسی دیر قدر کوی زد دسی شوا دیر عزت من دے ظاہران انی وجہتو وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا اظہار دخپلی عقیدی کی پست رد کولا نا پاغی بائیں ما خو تابع کلے دے وجہی اغاس مخ مخ طول بدن مراد
خو مخ چې مطابق کړي کنن ټول بدن پکې تخپل راغلي یا وجهي وجه القلب والا ما راړولې دې ما تابق کړي دې هغه مخ د زل زمان الذي فطر السماوات د زل مخ می الله تعالی راړولې اغه الله ته چې فطر السماوات را ګرځولې مې خپل مخ هغه ذات چې ناشنا پیدا کړی اسمان نو زمکه کلک موحد ما نیمزا من المشرکین د تنظیم د موټلې د مشرکانو نه وحاجه قوم جګړه شروع کړه د سره د قوم قوم یو تویل د سخه باندې شروع کړي نو قال ابراهيم عليه السلام ويل تاسو ما سره جګړې کوي د الله په توحید کې او حال دا نه چې مات الله خود نه کړي په دلایل باندې دا ټکه په دې دلالت کوي چې دا قول د ابراهيم عليه السلام په طریقې د مناظرې باندې حداني د ماضي صغره ما ته په دلایل الله توحید خود دی او ستاسو سره دلیل نشته هغه وته ویلې زمون الیحه به ګوره ته ټکره درورسي ویل نه یېږم د هغه الیحونه چې تاسې شریکوئ د الله سره مګر چې وغواړي رب زما لاکن چې وغواړي رب زما څه شی مشهوره معنی داسې ده ستاسو د الیحو د شرک د ضرر نه یېږم لاکن چې وغواړي رب زما څه شی او هغه په تقدیر کې د دیو د پاره څه اثر لیکلی مثلا په تقدیر کې څه اثر یې ولې لیکلی او هغه ماته رارسی نه خو د الله خوښه ده هغه خو الله به ماته رارسی دی نشي رارسی لاکن چې وغواړي رب زما شیان مانه څه غوښتلي وي غواړي زما رب څه شی رارسول د هغه تکلیف د دې معبودانو چې الله ولا په تقدیر کې ما د پاره د مخ کې نه لیکلی دا به له خبره او نشه محایمی یو بل معنی کوي د څه معنی کوي هغه د لا اخاف ما تشرکون سره د الله الا یشاء ان لګی دی هغه د مقدر کلام نه پاره ستاسو د الیحونه د خپل ځان په ضرر باندې نه ریګان د څه شي نه من تاثیر ما تشرکون وی د دین نه ریګا او الا یشاء ربی ایجعل لهم من التاثیر شیئا مگر ک اللہ ول س تاثیر مقرر کی زما پبارک خلقن هو لا یشاء زما پبارک اللہ ان غواڑی ولی زکر ارست و سی عربی کل شیئا نو دا الا یشاء ربی دا پا گرد دا با استثناء منقطع ایرا نو دسی بس آسان مانا وکا خبر بخلاص شی نیرگم دا آغا سنا چی شریکوی تاسو دا اللہ دا غید زرن نیرگم لیکن چی اغوالی رب زمات سشی نو اللہ بیرا رسی دی ماتنی شرا رسی دا خبر پدی دی ختم شوز او وسی عربی کل شین علم دا با دی دا وسی عربی کل شین علم دا دی دا پارا دا با دا کلام مقدر دا پارا وسی علت کی که زما رب څه شی غواړي خو لاکن زما رب یې څه نه غواړي د دې اوس څه تاثیر او څه تکلیف زما په باره کې زما رب یې نه غواړي ولې نه غواړي ځکه رسېدلی دی رب زما هر شي ته په علم کې که هغه ولا څه شی د تاثیر ثابت کی زما په باره کې نو د هغه توحید ته بې نقصان رسي د الله علم خو هر څه تر هغه ته پته ده چې بیا د الله توحید ته نقصان رسي دې توجیه باندې د محایمی په توجیه باندې دا وسیع ربی کل شی دا به علت کې د فعل محذوفه ده په هغه بسی لا یشاء فی شانی ولې لانه وسیع ربی زما رب هر څه ته په علم کې رسېدلی که نو که هغه ولا څه تاثیر د دې لپاره ثابت کی زما د ضرر په باره کې نو د دې په جبان خدا الله توحید ته به نقصان ورسی ځکه الله ولا څه شی تاثیر نه ثابت دی دا دغه کلام دی خدا لګ اوګد کلام دی خبره اوګد کیږي آسان د سی و مگر چې اوغالی لکن چې اوغالی زما رب شیان څه شی
چې زما رب څه شی اوغاړي. څنګه چې دې ولا څه اثر په تقدیر کې الله لیکلی دی دی نو هغه خو کیدی شي ځکه چې وسې اره زما رب هر شي ته په علم کې رسېدلی. نو د مخکې نه ورته د دې پته بدشته چې یار ما دې ولا څه تاثیر په عالم مخکني وخت کې مقرر کړی دی که نه دی مقرر کړی د دې پته خو الله ته شته. دا ډیره ښایسته استثنا ده په دې کې زما استاد پاره مې یو عبرت دی. مثلا اوس وخت کې ته داسې یوه خبره کې بیماری د الله قانون داری چې د یو بل نه بیماری په چا نه لګي بس دا عقیده به یاد ساتي. دا بېله خبره که الله په تقدیر کې په ما باندې بیماری لګول مثلا داسې خبره که الله چې په تقدیر کې څه لیکلي هغه خو به خامخا کی او خو الله علم هر شي ته رسېدلی چې مخکې دا بیماری په چا باندې به راځي او په چا باندې به نه راځي وسې عرب بالکل ترسیوے کنے یو بابا فبارکی دا بابا اسم نشی کوئے لیکن چھ زمارب سو اواری او ما تاسی او تکلیف را رسائی ناغا بدا دے بابا نئی زمارب عرص تعلم کی رسے درے مخی نبی کی دیشی زمارب پارا سی او تکلیف لی کرے خدا بدا دے بابا دے طرف نہ نئی لگ وسی عربی کل شینے فلا تتذکرونا تاسو دمران نسیت ناخلئی وکیفا خاف ما شرکتم. بیان د محاکمه کې وی ستاسو د الهونه زنه ریګم سرنګي به ویریګم از د هغه چانه چې تاسو شرک شریک کړی د الله سره کې په اخافو ضرر ما اشرکتم دا غي د ضرر نه څنګه ویم او تاسو نه ریګی د الله نه ځکه چې تاسو شریک ګرځول د الله سره هغه چې نه دی را لګی الله دا غي په شرک باندې سلطان است دلیلا شرک بانی سے دلیل نشتا نو دسی دے دا بزا سو ایرے گوا ستاسو شرک بھی دلیل دے او دا اللہ سرم شرک کئے تاسو دا اللہ نا نیرے گئے کبیر وی دلیل دے پا بطلان دا تقلید بانی زکا شرک پا غیر دا دلیل نا باطل دے شرک والی باطل دے دلیل پی نہیں او تقلید ہم دا گئی تاوی دا چان خبر بھی دلیل منن اگر کو پا دوانو کی با دا حکم پلحاظ سر پر کی فأيّ الفريقين أحق بالأمن كم يود دوان ودلنا دير حق دار دي پا امن باني دا تا پوست ابراهيم دي دي خلقنا زان تا فريق وي خير الله ولا يو غيرت ورکل بهادري زخو يو مستقل قومي مكا فأيّ الفريقين أحق بالأمن ستاسو پا ماكي بسوك دير لأيقي پا امن باني كتاسو فيغي الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم. دا جواب د ابراهيم عليه السلام هغه تنوي ته وایا او یا دا ادخال الهي دی د الله کلام دی لګ الله د سه وی چې د امن لایق څوک دی اخلق چې ایمان راوړ او نیوی ګډوډ کړي د ایمان سره بظلم شرک لران دیل اولایک لهم الامن دیل امن دیکا او دی دی هدایت وا. د دې آیت تفسیر په حدیث کې راغلی امام بخاری او نورو مفسرین هغه روایت ذکر کوي چې کله رسول الله تدا آیات راغی کنه الذين امنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم نو صحابه او رسول الله ته ویل یا رسول الله اینا لم یظلم داسې به څوک چې په موږ کې چې ظلم یې نه کوي. صحابه په ذهن کې دا رانه چې د ظلم نه مراد چې کوم دی هر ګناه مراد او د دې وجه هم شته دی ځکه نکیره په سیاق د نفي کې راغلې ده او بل طرف ته صحابه خو د شرک نه پاکو نو ځکه په ذهن کې د ظلم معنا په عامو ګناهونو سره راغله. نو دا رسول الله دا یاد راغی په یو روایت کړی دی فنزلت کم دا یاد د سورت لقمان چې ان الشرک لظلم عظیم و پا بل روایت کی تفصیل دے چھ دا نازل شوے دا مخی نو او رسول اللہ پا طریقے دا تفسیر سر دا آیات اولستو رسول اللہ صحابہ و طویل تاسو آغا آیات چھ لقمان خپل زویتا کمی خبری کلی اغم ندی ولی دی چھ لقمان علیہ السلام خپل زویتا وی چھ یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم تفسیری چاوکو رسول اللہ اوکو حاصل به دسی شي دې کې د ظلم نه مراد چیرې کنه شرک او کفر مراد
چې یو سړی ځان ته مؤمن وی کړه خو د ایمان سره کفر او شرک نه یوځای کړی نو دی له امن نه بیا. خو چې کله د ایمان سره شرک او کفر یوځای کړي که نه بیا خو داسې ایمان پیدا نه کوي لږه اولئک لهم الامن. دا قرآن نه داسې معلومیږي چې شرک او ایمان دواړه د یو بل سره یوځای کیدی شي. انشاءالله سورت یوسف کې براشي یو سل شپږم آیات وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون. ډیر خلک په الله ایمان راوړي خو د دې سره شرک هم کوي لږه ایمان او شرک یوځای کیدی شي لږه. ایمان مانا صحیح نفس تصدیق چې دا منی چې الله شته دی خو د دې سره د الله سره ملګری هم پیدا کوي که نه دا دواړه یوځای کیدی شي. معتزله چې دي که نه هغه یې دا نه مني خاص کر د معتزله و لوی ملا صاحب زمحشری هغه یې داسې معنی کوي لم یلبسوا لم یختلطوا ایمانهم بمعصیت تفسقهم داسې معنی کوي. دا هغه د خبرې مقصد داسې دی چې چاک په ایمان کې غټه ګناه کړي کړه نو هم هغه وایي امن دی له نشته دا به خامخا جهنم ته ځي وایي لږ. او بیا لا دا خبره هم کوي وایي و ابا وایي ظلم معنی په شرک سره زه نشم کولی په کفر سره وایي ځکه چې شرک د ایمان سره نه یوځای کی. دا خبره اول خو داسې ده چې کله محمد رسول الله د یو یاد تفسیر وکړي که نو بیا د یو وروستني چا تفسیر له څه اعتبار دی د زمشری او د معتزله او تفسیر له څه اعتبار دی. او دا خبره چې ایمان سره ظلم په معنا د شرک نشي یوځای کېده دا د قرآن نم صراحتن خلاف قرآن نه ثابته ده چې ایمان او شرک یوځای کیدی شي. دا خبره غلطه ده چې نشي یوځای کېده. خود دې باندې یو سوال دی عجیبه غوندې سوال مو مفسرینو ذکر کړي چې ګوره په حدیث کې چې کله تفسیر د ظلم په شرک سره وکړو نو معتزله دا ولې نه مني. ولې معتزله حدیث نه مني څه؟ نو معتزله خپل یو جواب کړی دا جواب که تا واورېدو نو عجیبه غوندې د خلکو به درته پته ولګي پوه سوک. معتزله وایي چې دا خبرې واحد دی دا د یقینیاتو مقابله نشي کولی دا د قرآن د آیاتونو مقابله نشي کولی داسې وی. او دا خبره په دې اوس وخت کې هغه د معتزله او خبره ډېر خلک کوي ول چې ته ورته د قرآن هغه د قرآن آیات وایي ته ورته حدیث پیش کړي چې په حدیث کې رسول الله دا معنی کړې دا یې مقصد بیان کړي وایي نه که نه دا خبرې واحد دی او دا قرآن قطعي دی او یقیني دی. او دې ته فکر نه کوي چې دا د مخکې نه د معتزله او مذهب دی د هغو چې د هغو رایې داسې ده چې خبرې واحد دا د قرآن مقابله نشي کولی. حال دا دی چې زموږ عقیده داسې ده ایمان هم داسې دی یو خو خبرې واحد مفید دی علمي یقیني دی دا خبره غلطه ده چې څوک دا وایي چې علمي یقیني نه پیدا کړي. دا خود ابن حجر چې هغه په نخبه کې دا خبره کوي چې کله خبرې واحد محتب بالقرائن وي قرائن ته نه تا وي لکه څه صحیحین راوړی دا حدیث دا مفید د علم یقیني دی. دا خبره کول اول غلط دی چې دا مفید د یقین نه دی اول دا خبره غلط. او دا خبره چې نن څوک کوي نه هغې ته داسې فکر وی وکوي دا خبره خو د مخکې نه د معتزله و خبره او دې وجنا دا سلف علماء د دې معتزله په جواب کې به دا خبره کوله اذا جاء نهر الله بطل نهر المعقلی چې د الله د طرف نه د یو خبرې تفسیر راشي چې هغه نهر د الله دی نو بیا د عقل قیاس او د عقل والا خبره بیا هیڅ کار نه کوي لږه. خو ډېره د خفګان خبره ده چې پما ازیع البرهان عند المعقلی دا څوک چې خپل عقل پرده کې چلی کنه د ده په نسبانې دلیل ډېر بربادي دا دلیل پیچنی نه غریب چې دلیل څه ته وایي لږه
ارزه کې د عقل سوچ راخستې ده. بس لنډه خبره دا ده چې په صحیح حدیث کې د ظلم معنا په شرک سره راغلی ده. نو دې کې دا مقصد به نه وي که ما او تا ګناهونه وکړل د ایمان سره ګنې ما او تا له به امن نه وي. نه، هغه امن به وي. امن چې دی خرابیږي نو په شرک یو ځای کېدلو باندې د ایمان سره په دې باندې امن ته نقصان ځي. دا خلق دی ولر امن دی او دی هدایت والا. و تلک حجتنا آتیناها ابراهیم. دا مخکې چې تیر شو کرا دا دلیل و زمنګه چې ورکړی و مونږه ابراهیم علیه السلام ته د قوم په خلاف باندې، د قوم په خلاف هم دا دلیل ورکړی. دا آیات هم دلیل دی په دې خبره چې دا مخکې خبرې د ابراهیم په طریقې د حجت او د مناظرې باندې، د شک په طریقې باندې نه. پورته کوو مونږه درجې د چا چې وغواړو. یقینا رب ستا حکمتونو والا دی او پوه دی او بخښلی و مونږه دته اسحاق علیه السلام. داسې ښایسته مقابله وکړه کنه د قوم. الله ولی د دې ښایسته انعام ورکړو. الله ولی اسحاق علیه السلام ورکو، یعقوب علیه السلام. یعقوب عاقب نه دی کنه، دا وروسته د ده د نسل د بقا ذریعه شوه. وهبنا له اسحاق و یعقوب. ګوره دې دی کې اسماعیل اوسه ذکر نه کو په دې مقام کې چې ګنې هغه مې مت بخلی دی کې باس د هغه نعمتونو دی چې هغه بنی اسرائیلو باندې دلیل پیش کیږي لږ. او د اسماعیل علیه السلام خبره په دې دی کې ځکه نه ذکر کوي چې اول کې د دې مناظرو د دې قوم سره د ډیرو مقابلو د وجې نه الله ولدا په انعام کې اسحاق ورکړ. اسماعیل علیه السلام خدا الله د الله یو ابتدائی احسانو. مخکې د دې د وجې نه نه وګڼي چې مخکې نه ابراهیم علیه السلام داسې مقابلې مناظرې کړې. دویمه داسې ووایه، داسې تعبیر وکړه چې دې دی کې وروسته باس د انبیاو د بني اسرائیلو دی او د هغه د نسل نه چې دی هغه چې دی نو د نسل د اسحاق علیه السلام نه وي، ځکه صرف په هیبه کې اسحاق علیه السلام ذکر وکړه. بخلی و مونږ دتا اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام. کلن هدینا، ټول ته مونږه کلکوالی ورکړی و په توحید باندې. د بچی په باره کې کلن هدینا وای، کلن دا ولې وای؟ دې ته اشاره ده بچی د پلار د پاره کله نعمت وي چې کله متصیب وي په هدایت باندې. نو نفس بچی خدا د پلار د پاره د خیر ذریعه نه کنه او د خوشحالۍ، ځکه کلن هدینا ټکه. خدا یو عجیبه قاعده یاد اوساته سیوتی را ذکر کې په هر ځای کې تقدیم د پاره د اختصاص نه وي، لکه دا دی په تلخیص کې وی. کله تقدیم شوی او اختصاص نه پیدا کوي لکه دا کلن هدیا. د دې دا معنا نه چې صرف دی ته الله هدایت کړی ګری نور چاته هدایت نه کوي. او تقدیم سره پاره دی د اهتمام د پاره دی، نور ګنې د اختصاص معنا پکې نشته. نو هر یو د دېونه هغه ته مونږ کلکوالی ورکړی و په دین باندې، او نوح علیه السلام ته مې هدایت وکړی و مخکې د دنه. ومن ذریتی، او په اولاد د چا کې؟ د نوح علیه السلام کې، داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام. یو قول داره چې دا ضمیر چا ته راجې دی؟ دا ضمیر چې دی راجې دی نوح علیه السلام. او دا قول ځکه کوي ضمیر وی نوح علیه السلام ته، ځکه چې وروسته په دې اولاد کې لوط علیه السلام هم را روان دی. حال دا چې لوط علیه السلام په اولاد د ابراهیم علیه السلام کې نه و، نو ځکه به ضمیر نوح علیه السلام ته چې دا ټول وروسته د هغه بچی شي. او دویم قول دا دی چې ښه دا ده چې ضمیر ابراهیم علیه السلام ته راجی شي. ولې؟ ځکه باس د ابراهیم علیه السلام د عظمت را روان دی. نو چې هر کله باس د هغه را روان دی نو ضمیر ابراهیم ته راځي کول بهتر وي. ومن ذریته ابراهیم. نو پاتې شو له دې اعتراض جواب چې لوط یې وراره و کنه علیه السلام. وراره هم خلک په بچو کې شماري دی. د دې جواب آسان دی لکه په دې لحاظ. په دې کې به بیا یو عجیبه خبره ته سوچو کې د ابراهیم عظمت ذکر کوي. په خپل هم سمې لارې والا و، بچیم په سملار روانو، ونوحن هدینا من قبل و پلاریم په هدایت بانی و. نو ست اشاره شو ده هر لحاظ سره کمال ذکر کئی ده ابراهیم علیه السلام.
د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام او ایوب علیه السلام او یوسف علیه السلام او موسی او هارون علیه السلام او دغه شان بدله ورکوم کېستا عمل کوونکو ته او زکریا علیه السلام او یحیی علیه السلام او عیسی علیه السلام او الیاس علیه السلام دا ټولو من الصالحین د نیکانو نه صلاحیت داسې یو درجه ده انبیا مو ته محتاج دي دې درجې او اسماعیل علیہ السلام او یسع علیہ السلام یونس علیہ السلام او لوط علیہ السلام او ټول لا فضیلت ورکړی او مونږه په مخلوق د خپل زمانه باندې ګور دی انبیاء په ترتیبی ذکر نکړه تقدیم تاخیر دی په انبیاء راضی او خاصین ویلی چې دې کې بل ترتیب شته کنه په انبیاء کې په دې ذکر دی هغه بل ترتیب سره هغه داره زن انبیاء دسی دی پدی وکی دا مذکور انبیاء وکی چاگی که دا ابوت صفت پکی رہے چا اللہ والا دا دا پلاروالی صفت ور کرے ہو اگر سوگ دی اسحاق یعقوب او نوح علیہ السلام دا خو اللہ آباء الانبیاء گرزو دی کرا دیو که دا کمالو زکے دا یہ دا ٹولونا اول ذکر دی زنی پیغمبران د سری چې الله ول د نبوت سره ملوکیت امر کړي بچی مول الله ورکه هغه څوک دی داوود علی السلام سلیمان علیه السلام زنی پیغمبران د سری چې هغه صرف تکلیفونه ډیر برداشت کړي امتحانات په زیات راغلي لکه ایوب علی السلام او زنی نبیان د سری چې هغه دوانه را جمع کړي امتحانات هم پر راغلي او الله ول بچیان امر کړي لکه یوسف علیہ السلام او زن پیغمبران دسی دی چاگو سر معجزات دیر زید دی او اللہ والا معجزات باہرہ کار دیر بلکی اگر سوکو موسیٰ و حارون علیہ السلام پیغمبرانو کی زن پیغمبران داو چی پاگو کی دزو سپت دیر زید لکہ زکریہ و یحییٰ و عیسیٰ و الیاس علیہ السلام دا دا دنیا سر دیر بے رغبت ہو بیخی مینے نو دا دنیا سر اسماعیل او یونس علیہ السلام او لوط علیہ السلام هغه پیغمبران چې د دوی اتباع نه دي پاتې شوي او نه شریعت پاتې شوی د دوی زنې داسې څوک هم په انبیاوو کې شته کنه چې د هغې اتباع نشته د هغې شریعت باقي د دوی پاتې شوی څوک دی لکه اسماعیل او یسع او یونس او لوط علیہ السلام نو بل لحاظ سره پکې په دې کې اگر کر ترتیب نفس الامری د لحاظ پکې نه خود بل حیثیت سره په دې کې ترتیب شته لکه د کل نزنی علماو استدلال کړی په دې خبره چې انبیاء علیهم السلام غوره دي په ټولو مخلوقاتو نو په ملائکو هم غوره دي ځکه عل العالمین کې ټول مخلوقات راځي لږ ومن آبائهم او د زنی د پلارانو د دینا هغې ته موږ هدایت کړی او زنی د بچو د دینا او زنی د ورونو دینا دا کلام کې اصل کې دسی دی چې هدینا من آبائنا آبائهم و ذریاتهم و اخوانهم خو ګوره مینې راوړی مین د دیو د زنې پلارانو ته موږ هدایت کوو زنې پلارانو او زنو ته یې نه وکړی لکه د ابراهیم پلار ته ښه هدایت نه وکړی که لکه مخکې واقعه کې تیر شو قادیانی ملعون چې دی که نه هغه وایي من آبائهم ټکې ته ګوري مین ته نه ګوري وایي معلومیږي دا چې د دیو ټولو پلارانو وو وی دا عیسی علیہ السلام هم پلار و وی نا و من آبائهم وی دا زن و دا پلاران دا دین و اجتبعینا هم غروال و رکلی و منگا دیتا و منگا هدایت کرے و دیتا الى صراط مستقیم فلار برابر بانی دو زدی دا هدایت تکرا و حدینا هم دا رستا یو خی اجتبا دا سر پر دا نبوت دا پا دا رستا حدینا هم مانا دلتا دا سرا چه پس سم الارم همیشه کل کلی ویده ناول می متحدات کلی و دوام و استمرار می مولا پس سم الار ورکه زالی کرا توحید هدایت دلا ده دیت که پدی سر چاہتا چی او غاری دخ پلو بندگانو نا هدایت دلا فلاس که ولو اشرکو کردی انبیاء علیہم السلام شرک کلی ویل پا خام خواب برباد سوی ویوی ددی اونا غصا کانو یعملون چی دی کول چی دی کئی د دې ټول اعمالو ته به بې نقصان سه تفسیر ابن کثیر وی آیات کې دې ته اشاره ده شرک دومره خطرناک عمل دی چې دې ته د انبیاء علیهم السلام عمل هم نشي پاتې کېدی نشي ټینګېدی
او دسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم ویلی سورۃ زمر کی برائش انشاءاللہ پینزش پیتم نمبرات چالت اللہ نبی توی لئن اشرکتا لیحبتن عملوک ستا عملم بربادی شرکت زمان نبی ستا عملم نشتنگی رے گئے دا دیر خطرناک بیماری ہے خدا خبر یاد ساتل غواری دا شرط دے او شرط تقاضا دا وقو نکی چگنی دا انبیاؤنا شرک کی دے شرک ننا دیتا پرس خبرائی بل پرس کدا سیوشینو دا جزا دا اولائیں کل او دی پرس کلام کی مقصد بیسی دا خبر اہم دا اگر دارا چتا یر دا یش تشدید دے لے امر شرک چی خبر اگر دا شرک دیر سخت اولائیں کل لذین دا خلکا اتینا مل کتاب ورکڑے منگ دیتا کتاب والحکمہ و پوہ دا کتاب والنبوہ پیغمبری میں مرکے حکم ستوی حکم پویا پا کتاب میں ورکڑے و حریو حریو تے کتاب ورکڑے و برابر خبر دا کخ نازل شوی و تی او کدبل نا پیغمبر نو تا پات شوی که انکارو کی بیہا ددگا حریو واحدنا حازمی دے درے وانو تراجی رے الکتاب والحکم والنبوہ درے اریوی خبرنا کدا موجود خلق انکارو کی کا نو پا قد وکلنا یقیناً منگا مقرر کئی پدی بانے دسی قوم لرا چن بئی پدی بانے کبی کافرین کفر کون کی آگا سوک دی آگا قوم عبداللہ ابن عباس سے وی مدینی والا دی کند انصار اور چاوے دی چی قوم انمرا ٹول اصحاب دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور چاہتے نا ٹول اولاد دا آدم علیہ السلام مسلمانان خیسی اولائک الذین دا خلق حد اللہ اللہ ہدایت کرے دیوتا اولائک الذین حد اللہ دی جملہ کے جواب دیو سوالی سوال بدائی کی دیشی ہدایت توحید بر طول پیغمبران اللہ ری خزمانگ دا نبی لاربا کی دیشی بدلی ویننا دا طول دائیو شانت لارا او دا حدیث نمالیمی گی رسول اللہ علیہ سے فرمائی دی چے انبیاء علیہ السلام چی دی کر آغی بنو العلات پلاری لکچیوی او موری لکچی بدلی لگ توحید خو ملت دا طول انبیاء ری اولائک اللذین حد اللہ فبی حدا ہو مقتدی دا خلق اللہ دی پا دین روان کری دی انو دا آغی پا طریقہ بانی روان شا دا آغی پا طریقہ روان شا پس کہ پل ایمان باللہ و توحیده و اصول الدین پا دیکھ داغی پا طریقہ روان شکن اگر کشرائے دا انبیاء علیہ السلام چی دا بدل بدل اور دیکھ دا پا بیبا حدا ہم اقتدی اقتدان امراد سر موافقت پا عمل کی مراد داغی سر پا دی عقیدہ و عمل کے برابر شیو شاو اور دا معنی نا چکنی آغی با دی مقتداغانی و تبی گونی مقتدی ند یو مقتدی دی پارا خود اتلس مقتداغان نشی که دیکھ مراد دی اقتداء نصر اقتداء موافقت پا عمل که او پا عقیده که آغی چی سنگ عقیده و دسی بستا می دا آغی چی سنگ عمل و دسی بستا می پا بی حدا ها مقتدی او دیکھ واجبه گونتی خبر دا ام دا زمانگ رسول دی طول و پیغمبرانو نا اوچت تی ولی دا طولو پیغمبرانو چی کم عقیده و عملو دا کمال اگا اللہ طول محمد رسول اللہ لورکے ذکر اللہ تبیریو چی دا طولو انبیاءو اقتداء بکے موافقت بداغی سر پا عقیده و پا عمل کی دا ہی زمیر چا تراجی ری دیکھ یو قول داری چی دا حا دا سکتی دا چی پا حالت دا وقف کی ویلی کی گی لگ او ساکن کی گی لگ کدا پا حالت الوصل کی سو کوئی کرن نو دیتا اجراءن للوصل مجر الوقب لکہ دا حا زمیری نی دا حا چی دا ندا دا وقب دا پارا اولائک اللذین حد اللہ فبی حدا ہم اقتدے زنی اہلی علم رسی ویدی چی دا زمیر دی نو بیائی سکون دا سا دا وجن ری دا وقب دا وجن بے سکونی او زمیر بائی خو زمیر با دا با زمیر موافق شوی دا حای وقفی سر دا حای سکتی سر آغا ساکن اینو دام ساکن شوی ورنگنی زمیر خو نو ساکن کی
نو بیا ضمیر براجی چاہتے ضمیر و مصدر د دے پیل تراجی اقتدی الاقتداء دا سمانا وے گی دا خلق اللہ ہدایت کرے دے اتانو دا دے پا لارب اقتداء بانی اقتداء اکا دا دے پا طریقہ بانی اقتداء اکا دا دے پا اقتداء پس ظاہر دارا چی دا حاچرے دا ضمیر نرے دا حاچی دا حاد سکتی دا لگ او آیا زنوارم ستاسنا فدی بیان بانی اجرا مزدوری سوال کول پا دین بان دی خبر تلک سوچ کول گوائی پا دین بانی بر چانا سوالو نلے کے سوال خوا اسیم حرام دے و چلا پا دین غواری کرنے بیڑی را خطرناک گناش بیڑی را لویا گناش دا مسئلہ دا اجرت بی تاعت زالا مسئلہ دی آت تا چکل سوک سو چکی کنا نخصم اشکالات پہ ختم شی چھ دی آت کے صرف دسے وئی چھ لا اسألکم علیہ اجر زم و زدوری نگوارا مز نو دا انبیاء و شان دارے چھ آگئی او دا حر حق دائی کار دائی چھ آگئی پا دعوت دا حق بانے دا چانم و زدوری نگواری وز اور دسے بھئی انشاءاللہ سورت شعراء کی ملش سورت شعراء کی بمراشی چھے ٹولو انبیاء دسی خبرہ کریا چھے منگ پدیبانی مزدوری نگوار نو خبرم دک کرکا ایمان چھے پا ما اگر خبری تا سوچ دیونکو کا ایمان پا مانا دا تصدیق سرا دا یوزے کیری شید شرک سرا خب یوزے و سر شی خب بیو تا ایمان نشی تینگی دے رکن سمانا بیا دا ایمان بے پیدی شی و زیکی دے و سر شیخ و پیدا نورکی لگ بس برباد شی بے کر ایمان کاملم بالپرز شرک سر یوزیش اول مکمل مومین مسا او بیر شرک وکو نا ایمان کامل دھوڑا کو کنا بس ختم ہے اگر کماما کی خبر وکنا چی ایمان کامل دا غزے کی نا بلکہ دا غزے کی ایمان پا مانا دا نفسی یعنی منل دا اللہ چلاشتا بس دغا منل چی اللہ شتا دا دا شرک سا یوزے کی دیشی خود دغا ایمان پا مانا دا نفس منلو سرا دا سفایدہ نور کئی ایسا آسے بی پیدے خبر آگا سو پورے چی پورا ایمان پا انسان کے نہیں پیدے نو ایمان او شرک یوزے کی دیشی خود دغا ایمان لائی اپیدو شیا انسان لائی سفایدہ نور کئی زکی ویری کن چی ایمان پا کیویو دا شرک سے نئیو زیکی درے نو سمارا با پہ مرتب کی خوچو سیو زیکی نو بے دیری دیسی مثال لے لکھا یو مثال لتا دا شودو چکم دی کن شودو او وہ بول مثلا دا دوانا نشیو زیکی دی لکھا ترسی خبر رکھے چھ نشیو او نشیو زیکی نشیو زیکی دی مانا دا سیا کوئی یو ساتھ کی دا بولو پا شودو کی ولی گی نو مانا ٹول با خراب شی بس بیسا پیدا نور کی رکھ وائن نغوالم ستانا فدی فتا سنا فدی سمزدوری نددا انہوا نددا قرآن مگر دا نسیت دیر طول مخلوقات دا پارا او کسپی مزدوری غوالم بے خود طول مخلوق دا پارا خیر و نسیت نگردی دا دی آتنا او دیر علماء لکا خاص کا رحناف علماء دا اسلاک چو جرت علا تعاتر دا حرام دے لکا دی آتنا سمائی خوصانی خود اسی نوائی کنا خوصانی خوی جائز دیا گیا چھے تو پوستے ہو کہ اجرت اللہ تعات امام سے مذہب خدا رہے چھے اجرت اللہ تعات ناروا رہے حرام دیا نو دائی وی کل خود اسی خبر رکی رستا بھی چھے دا منگ اجرت اللہ تعات ناخلو دا پا بدل دا حفظ الوقت گیا خلو حفظ الوقت زمانگے ٹیم لگوالے منگے دا آگا ٹیم اخلوے کدسی خبر رکھے دا ای پاغنی کامالی نا اخوے کل دسی تعبیر کی کل دسی وئی چیر اپ دین پا کارونو کی سستی راغلی دی رضیات او حاکمان دا وقت چیر آگا چالت سنور کئی نو زکا وئی دا امام سیب دا پتوی نمانگوا اکتو کل کل زنی خلق وئی سوک بیان کئی یرا امین خشی رہے ہو چھے تمورن نوے و پسادن نوے دا سی دی خلق و تا سی مقپا کلمات جوڑ گی نو دا سی بے اوائے کنے چھے تاسو خو طول مذہب بے پدے
دنیا باندې بدل کړي. ولی ځکه مذهب د امام ابو حنیفه خدا دی رحمه الله چې اجرت علی طاعت حرام دی او تاسې جایز ګڼي. درس باندې مخلی په امامت مخلی ځکه نن سبا چې څومره امامان دي ټول دقه دي. نو بیا څه د وجې نه امام صاحب مذهب هم ولې پرېږو؟ زوړ مذهب خدا دنیا باندې بدل کړه. د دې ښه جواب داسې پکارو چې چا چیرې متاخرینو دا جایز کړی دا نو نه دین ته د متقدمینو د متاخرینو په لاس کې داسې جواب پکارو چې د دلیل په لحاظ سره امام ابو حنیفه رحمه الله په دې دی کې د دلیل په لحاظ سره کمزور دی. ځکه صحیح حدیث کې رسې راغلي چې محمد رسول الله وی ان احق ما خصتم به اجر کتاب الله. نو دلیل په لحاظ سره ځکه علامه عینی داسې ویلي چې دا منی د اجرت په باره کې چې څومره دلایل دي ټول د کلام نه ندي خالی. او دې آت دا دلیل ځکه منی سه دې دې کې سوال ویلې چا نه بې پې غواړې نه داسې ندي ویلي چې ګنې څوک یې درکوي ګنې ته بې پې نه اخلې. غوښتل ځان له خبره ده او اخیستل ځان له خبره په دې دواړو کې فرق. یو سوال اسیم ها حرام دی پاتې شوه په دین باندې سوال کول بیا دا ډېره لویه ګناه شي. وما قدر الله حق قدره واذ قالوا ما انزل الله على بشر من شيء. د دې ځای نه یو سل څلورم آیات پورې دا پنځم باب د دې سورت شروع کی او دې کې به اول درې سواجري بیا به ترغیب ورکوي قرآن ته سره تخویف نه او پنځه دلایل عقلی وي او په دې باندې به تفرید توحید بیا کوي په دې باندې. وما قدر الله حق قدره آیات کے زجر دے مکی دا ویری توحید دین دے ټول انبیاء علیہ السلام اتلس پیغمبران ذکر دے چا اتلس انبیاء علیہ السلام دا غو دین سو توحید وسوی چ سنی ظالمانو دغه دا اتلس انبیاء علیہ السلام دین پری ہو شرک تے او دانگل. ما قدر الله حق قدر د دې آت په باره کې ځنې چاویلې چې ټول صورت مکی دی خو دا یاد چې دا پکې مدني یاد. اگر چې بهتره خبره دا چې دا یاد هم مکی دی لکه څنګه چې ټول صورت مکی دی او دا د دې صورت چې کم دی کمال لري. نو دا یاد په باره کې یو قول دار دی یو چې دا یاد چې دی دا هم په مکه کې راغلی چې کله دا آیات مکی شي کنه او دلته دلیل هم داسې شته چې آیات مکی دی هغه دا دی چې دا ټکې چې وایي کنه چې ما انزل الله علی بشر من شی دا د مکی د مشرکانو سره مناسب دی ځکه یهود خو بیا هم تورات او انجیل مني که نو دې د وجې نه ظاهره دا ده چې آیات چې دی دا مکی دی لکه اوس معنی وکړه وما قدر الله حق قدره عزت و نکو دی مشرکانو د الله حق قدره. کلام اصل کې رسېو قدره الحق خو چې کله د حق اضافت یې خپل موصوب ته وکړه نو کا تعبیر ته داسې او د هغه موصوب اضافت یې دی حق ته وکړو نو تعبیر داسې جوړ شو حق قدره. نو اصل کلام نسی ما قدر الله قدره الحق د الله عزت یو نکو په حق عزت سره د الله یې صحیح عزت دی خلکو نکو ما قدر الله حق قدری چا ویلی ما قدر الله سره ما عظم الله حق تعظیم د الله یې تعظیم نکو په صحیح تعظیم سره. عبدالله ابن عباس سے بھی دا مانک او ابو العالیه معنا کرے او ما وصف الله حق توصیفی صفتی د الله ای صفت په صحیح طریقه باندې اونکو ما قدر الله حق قدری کله د سی د الله ای یای الله او نه پیژنو په صحیح پیژنو دا دلیل دی دلیل دی کنه د نه پیژنو کله چې وی ویل چې نه دیرا لګره الله په هیڅ یو بشر باندې من شاینی سشه صالبه کلیه ذکر کا الله ویل په یو بشر باندې هیڅ شی نه دی را لګی. دا خبره په کوم وخت کې کلی و دې مکی مشرکان چې کله دې مکی مشرکانو
تو توحید بیان شو کر او دعوت ویلی شو چې دا توحید د ټولو پیغمبرانو دین او ټولو پیغمبرانو باندې الله دا خبر را لګري ولمان صلی الله علی بشری من شی منګ دان من وصل تبکیتن جواب ورکي چې ادم کی مشرکانو تاسو خو بده وسه فورې منله چې د موسی علیہ السلام کتاب چیرې نه دا الله را لګري او دا خبر دی د یهودو نه ذکر وای چار علی گرے آنگا کتاب جا به موسی چرا وڑے اگے لرا موسی علیہ السلام دایو توجیہ دے پدی آیات کی ددی زن رو سر اتجعلونه قراتیس و تبدونها و تخفونا دا خطاب بے دی یہود سرش اگر کا اوزنی قیرتون کی یجعلون تکی راغلے یجعلونه قراتیس چی یہودیان دا سکار کی یخفونها و ایوبدونها کثیرا دویم قول دا سیرے زنی احلی علم رسیوی چھ دا آیات سیرے کن دا آیات دا طول صورت مکیرے خدا آیات پکی مدنی ہے او دا دے سبب دا نزولی اغا واقعات ذکر کرے دا مالک ابن سیف چھ دا یو یہودی ملاو دیر غرطو دا بدن رسول اللہ خوال راگے نو رسول اللہ سر و سر پتوحید بانی باز شروع نو توحید بانی چی باسو سے شروع کو نو رسول اللہ و تدا خبر وکل پا دی دوران کی پا مناظری پا دوران کی و تدا پا مینس کی دا خبر وکل چی اون شیدو کا دا اللہ پنوم دل قسم در کم باللذی انزل التورات علی موسی پا آغا ذات دل قسم در کم چی تورات پا موسی را لے گئے چی تورات کی دا خبر نشتا چی ان اللہ یبغضو الحبر السمین چی دا اللہ دا چاک مولا دا دا اللہ بدی شئے نو دا خبر چی آگا واوری دا ویلما انزل اللہ علی بشری من شئے نز تورات من مو نز انجیل من دا سی عجیبا گوندے او امام بغوی او خبر کری دے سرا ناشنا خبر کری جواب سوال کری دے چی گول دمر لوی مولا دے لوی مولا دے او آقا دیسی خبر اکی دا ولی دیسی خبر اکی نوی دا یهودی چی کل دا مالک ابن سیب چی خپل علاقه تلال نو خپل شاگردانو تبار ویلی چی مولی سیب سا خبر دیو که سا عجیب نو دوی خپلو کلی علاقو که خپل شاگردانو تیوی چیرا تکره چی تورات خوال اللہ را لگره خو محمد زغو سکلما صل اللہ علیہ وسلم زکمی دا خلینا دا خبر وقت تل چی تورات ملان ندیر آگئی ایت سشی ملان ندیر آگئی ناغی و تغوصه شو و تویویلی چه تخو نور زمانگ دا رحبانیت و زمانگ دا حبریت لایق نور دی باز زمانگ مبتی سیب دا ابتاع دا داغانا منگ بیخی ویست داری باز نویستو تینا کعب ابن اشرف پیدا دی پزیوان قایم جواب دا سوال سنگا شو چه دمر لوی ملا ولی دا سی خبر اکی چه اللہ ایت سشی ندیر آگئی نو جواب دے غسی کرا گلے پزد و پینات کرا گلے نو دیدے کہ بدا اس کالم ختم شی چی یہودی سنگر سے وی چمان ذل اللہ لا بشری من شے سرد دین چی پاگے ایمان وی دو غسی دو جنے کل رسے وی کا نو دا خوصم دسی کا چکلا تو تا حدیث پیش کی دے بخاری مسلم بخاری کی دے وی انداغ بخاری مخاری دلہ وی نمانم دا دا خبری بے پاک دا بخاری نبی انکار شروع کی وی دو وسط پوری پا مشرانو کی دسی سکنو تیر شوی الحمدللہ چاگئی دی چرت دی امام بخاری نومم پا بیزتی بانی اخیز دان نوی چی پیدایشی کنه دسی خلق پزد و عینات کی بے کلمه دی کپر کل کل ہوئی دی نو دا آگئی نی تعجب مکو دا خود دی و زول پلار نیکر سی تیر شوی چاگئی دسی دزد و دعینات پا وقتی دی کپر کلمه ویلی وما قدر اللہ حق قدره شاہ رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ دیر عجیبہ خبر کے اور دیر عجیبہ ذکر چی دیکھ دیر خلق نن سباخت ہے آگا ہوئی سوک چی رسیحا اس سے تو توہین کئی فہو کافر اس تابیر کے در دیر توہین چی سوک کئی نتب پویا شاہ ولی ذکر سیحا اس سے تو کہ خو قرآن حدیث دے گا چاگئی تتب بد نظر بانی گوری خو کپر تور سیری پرے خواہن ما قدر اللہ عزت و نکو دیو دا اللہ پا صحیح عزت سرا کل چیوی ویل چند دیرا لگر اللہ عزت شیع پیس بشر بانی
د صلیبه کلیه ذکر کړه، د صلیبی کلی جواب په موجبی جزئی سره وی من انزلا و توایا چار علی گلی آغا کتاب چرا وڑی ری اغیل را موسیٰ علیہ السلام نورن پا دس حال کچی آغا رنا دا دا نورن حال دے دا زمیر دیہینا او دا کتاب ہدایت تیلی ناسی دا انسانان نپارا تجعلونہو قراطیسا تجعلونہو فی قراطیس اصل کرا تے فی حرف جا رہے حضب کرے تاسو آغا پا زال زال حصو کی گرزولی او دیکی نکتہ دا دیو داوا تورات بیل بیل کلی زکو کنا چه ده کم او خکارا کول بی زلغ اختو ناغا بی خکارا کول و چه ده کم خکارا کول بی زلغ نغ اختو ناغا بی بس آغا بی رسر نراخی سو تجالونه قراتیس حسی حسیم گرزولی یام پا حسو حسو کی تقسیم که اغیر تاس او خکارا کولی اغیر لرا و تخپون کثیر او پتوی دیرو لرا کلام کی اصل کی تقدیرو تبدونها کثیرہ و تخفونہا کثیرہ دیو نے ہا ذکر کرا کثیرہ نے تھی حضب کو اور دبل نے ہا حضب کلاو کثیرہ نے ذکر کرا دیکھ کارا کوئی یو دیر پٹوئی تاز وَعُلِّمْتُمْ مَا لَمْ تَعْلَمُ وَأَنْتُمْ وَلَا آبَاؤُكُمْ عُلِّمْتُمْ مَا لَمْ تَعْلَمُ دا چی خطاب دا مکی مشرکانو تشکا مانا با بیدائی اے دا مکی مشرکانو تاس تا خودا نشوی دا علم درکا شید آغسا چی تاسو پلارانو بنا پیجندن دا چا پواسطی تا پواسطی دا نبی بانی دا قرآن پواسطی او دا خطاب چلی نو که دا خطاب شی یهودو تا نعلم تو مالم تعلمو پواسطی دا کتاب دا موسیٰ لیسا دیر علم در درکا شوی چی تاس تا پتا نو استاسو مشرانو تینن چی دای دا نمانیم من انزلا دا کتاب چارا لے گئے نو دا یہودی خود سنوئی کرن قل اللہ تو وید اللہ را لے گئے بیا پری دوا دیل را دلائی پشرکاو کپر کیا لابون چھنے لو بے کئی خوص انکار کے پری رو چھلو بے کئی وحادا کتاب انزلنا ہو مبارک دے باوئی چھ اللہ یو کتاب نے دیرا لے گلے ویرا لے گلے لے وحادا کتاب انزلنا ہو مبارک ترغیب ورکی قرآن کریم تا دا قرآن کتاب یولوی کتاب دے منگرالے گلے مبارکن دا خیر نڑک دے دیر دا خیر نڑک کتاب دے کتاب انزلنا ہو مبارک مبارک دے راضی وی ہر یو کتاب چی دا خیر نڑکی کا یا پاگا کے نظری مسائلی یا پاکی عملی مسائلی قرآن کے نظری مسائلی مشتکران دا قیدی مسائلی او عملی مسئلے ہم پکشتا ہے او سو کی چی پا نظری او پا عملی مسئلو بانے عملو کی نو اللہ اید خیر نڑکی ہم پا دنیا کی ہم پا آخرت دی راضی وی دا منگ پا سترگو دا لیدلی دا چی سوک دا اللہ دا کتاب سر تعلق ساتی کنا نو اللہ والا دیر خیر وکی کتاب مبارک دیر برکت ورکی اللہ دسی انسان لپا دنیا کی مورکی پا آخرت کی مورکی خوبا جی چکم دا بیزاوی شارح رے وی وحادا نظرنا بالمشاہدہ دا منگ پستر گولی دریا چی سوک دا اللہ دا کتاب سر تعلق ساتی کن اللہ دا خیر نڑکے نشا پوری وی مام دا پستر گوبانی ارس دی دی ہر یو عالم ہر یو طالب العلم چی دا اللہ دا کتاب سر تعلق ساتی نو اللہ والا برکت دیر زیادور گئے اللہ دا خیر نڑیر دیر او دا دی دی خپل زمانی ہر چاہ تو گورا ہر سوک چھے دا اللہ ری کتاب سرے سمر تعلق زیتی اقوم را اللہ و لبرکت و خیر زیت ورگی پنیت دا اخلاص صحیح نیت بانی دا قرآن سر تعلق ساتا علم کے بری برکت وی دنیا پر رزقا و پہر سے کے بری برکت وی دا دا مبارک کتاب دے مبارک ان قاسمی وی دا سراج نشاہ پوری مبارک ان سامعوہ و مبارک ان قارئوہ اور دن کے مبارکی ویون کے مبارکی چکم زیکی لستل کی گی ناغم مبارک او دا خیر نڈکی تصدیق کون کے لئے دا کتابونو چید دینا مکی ریا او دا سر پارا لارا لگر ریا دیر پارا چی ولی تنزیر ام القرآن و من حولا چی وی ری دا اصل دا کلو او آغا چی چاپی ری دکی ام القرآن سر مکہ
ټول دنیا د کم زینه خوره شوی د مکه نه خوره شوی ام القرا دا خو هغه زیرې کړه چې دې کې هغه ام البیوت چې هغه بیت الله دی هغه په دې دینه جوړ خور شوی دې دې کې جوړ شوی. ناول به د انظار چې کې کړه تبلیغ مکه والا ته به تبلیغ په قرآن باندې کې او ټوله دنیا کې چې کم دی من حولها دا به د قرآن دا بیان رسول غواړي. خو هغه خلک چې ایمان لري په آخرت باندې ایمان لري په قرآن کریم باندې دا مې مخکې بقره کې ویلي چې دا په قرآن کې ډېره زیاتره چې ایمان بما انزل او ایمان بالآخره یو ځای کوي و دا دواړه چې څوک آخرت مني خامخا به قرآن مني ځکه د آخرت عقیده چې د چا سمه وي نو د هغه د قرآن سره به ډېره مینه وي. وهم او دی علی صلاتهم په منځونو باندې یحافظون ساتنه کوي دې ته ذکر د خاص وي مراد ته نفس عبادت بدنی مراد او چا ویلي چې مونځ یې ځکه خاص کړی لوی قرآن والا خو هغه ته وایي که نه چې هغه د مانځه خیال ساتي قرآن والا دا خبره یاد ساتي چې د مانځه به ډېر حفاظت کوي چې د چا د قرآن سره تعلق وي نو حفاظت یې څنګه دی نو دې ته هم ګوره که نه چې دا سوچ کوه ارکانو ته هم سوچ کوه شرایط و آدابو ته هم سوچ کوه دا هم سوچ کوه که نه چې د وخت مانځه لرا ده او دا هم ده چې د ټیم خیال یې ساته هم علی صلاتهم یحافظون دا قرآن والا نخدا را چې دې به د مانځه د حفاظت ډیر سوچ کوي زجر وس ورکی دومره لوی کتاب دی بیا یې څخه خلاف کوي که نشته لوی ظالم دا چانا چې جوړی په الله باندې کدبا دروغ لکه عمر ابن عامر ابن لحی دا ډیر لوی ظالم شرک کاوه د دې نسبت په الله ته کاوه او قال یاد سی وی وحی الیا چې ما ته وحی شوی او حال دار چې د ته وحی نه شوی دی څه شي د څوک دا دا خبره چې کوله چې ما ته وحی شوی د خو ډیر شی خلکو کړه طلحو دارنګ مسلمه تل کذاب نظر ابن الحارث نور داسې مختلف کافرانو چې موږ ته داسې وحی کیږي او حال دار او په دې وخت کې د هغې مزداق څوک مرزا غلام احمد دام د سیوی کنه چې ما ته وحی شوی حال داده ایسا وحی و تنه شوی و من قالا نشتلوی ظالم دا آغا چانم چه وی چه سون زلو زخم نازل ولی شما پشان دا آغا سبانی انزل الله چلا را لگره زم دسی شم کوئی سون زلو مثل ما انزل الله زم دسی کتاب شم جوڑا ولی لکه الله چه سن کتاب جوڑ گئی دا دعوت ری کافرانو دا سورت انفال کې ذکر کوي رسته چې دای بداویل چې د سه خومنګم د سه کتاب شو جوړول یو د اجتماعات کې د ذکر کوي چې ویل دی و اذا تتلى عليهم آیاتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا منګم د سه شو ویل الله فرمایي دروغ وایي کدی دا سه شو جوړول کرا الله تعالی شل ذل ویلي صفاتو به سورت ممثلی تو چیرې چې شی جوړولې راوړه کنه صورت کړه دروغ وې نشي جوړولې نشي جوړولې خو دروغجنې او ظالمې سزا دی واوره ولو ترا کنا کارمان دې کا چرې تویني اې لیدونکو کله چې ظالمان فی غمرات الموت په سختو د مرګ کې وي غمر څه ته وي پټول تا دا د سختو د مرګ کې راګیری والملائکه ملائکه باسطو ایدیهم وجود کلی وی خپل لاسونه د دې د صادر ایستلو لپاره دا حقیقت باندې حمل کا راضی وی مجاز ته ضرورت نشته ځنه چا دا ویلی چې د لاسونه وجود کول د ملائکه عبارت ته د سزا ورکول نه دی ته نو لاسونه وجودول حقیقتا وی نشته دې ته هیڅ ضرورت نشته ملائکه ته حقیقتا لاسونه وجود کړی خود سره پاره وجود کړی دا ځان له خبره چې نور روایت نه معلومیږي د دې د والو لپاره لسر به لکه امام بخاری دا ذکر کوي دا لاسونه وګد کول په کم ټیم کې کله چې د دې ظالمانو نه الله ساخلی لکه نور آیات نه معلومی او یا دا چې قبر کې کله کې خودل شي او یا برزخ کې نو اگر چې مونږ نه نو چې ملائکه د دې کې ظالمانو نه ساخلی مونږ ته خو پته نه کا چې څنګه وای خو قرآن نه ثابت تر او د حدیث نه ثابت تر چې دغه حال کې ملائکه تعالی سنوګ د کړی وي ما او تا یې نه دا خبره
وایو غره معنا کومه ده پدې دی غره معنا دا نه لا سوق د کول د دې د والو د پاره پهین د نزعل پهین د وتلو د ساګه ولی دا رسته تکې په دلالت کې چې اخري جوان پوزګون رو باسی انفسکم خپلو ساگانو لرا زورنی پتولو ترسی وی ارواحو تا دسی خطاب کی کنا لکن نفس تا چسنگ خطاب کی یو معنی خو پدی کرسی نا روحونم رو باسی که پخپل شی رئیس تره پخپل خو ترسان روح نشیست تره که ایج است بیشاره او یادان چی بچ که خپل روحون لا نن کر خپل روح دا عذاب نا شی خلاص ولی دا مرگ نے شیخ لاس والے نخلاص کے کہا الیوم تجزونا نن رضا تاسلا بدل در کی ریش عذاب الہونی دا عذاب پکون کی پس سبب دا چی ویل بتا سپا اللہ بانی نا حق خبر یا وی تاسو دا یتون دا اللہ نلوی کون کی ولقد جئتمونا فرارا دا دا قیامت سر وصلگی سا چی دی وخی جی کنو بیا قیامت رشی او سا دا پکی بیرتا اللہ واج نا اللہ باوتوی یقینا را لی من تا فرادا زالا من پریدین زالا زالا وی سمانا ده تا سونا آلیها خوستا سونشتا که ها لقد جئتمونا فرادا تا سو بویلی چه من سر آلیها را سر دی او اغاز من مدد که اگر ایسو شو فرادا دا او دا مانم سی کی دنیا کی خوب تا سو دا شرک دل و کنه دا بدعات دل بم و آغا وقتی خوب یو زیر شولی نن دی آغا دل سر شولی قد جیتمونا فرا داو تا کل کلوی کنی چی سب که بوی دو دو پوٹا و پو جماعت که بم دو دو پوٹا و پار زیگه فرا را لکه دا خود خو خلکو سی پد نده دا زال زال چی شوی نو دا خو بده قیامت پورز بانی وی آغا زیر که بده بانی دسی کرونا لگی دیدی چی هر یو بده بلن جدا جدا گردی وی لقد جیتمونا فرا را لی من خواتا فرادا زال زال لکه سنگ چی پیدا کلیوی من تاسو اول مرا فاول زلبانی چی انسان پیدا کی بیخی زال لی نو دقا شان تا نن زما خوال زال لرا لی حدیث کی رده تفصیل شتا چی رسول اللہ وی دسی بی اللہ پیدا کی کنا حفاتن عوراتن غرلا پخیب لخفی لغل نسو ندر عائشی ابی ویل یا رسول اللہ خدا خلق بطول لغل ویل آو واسو اتا دا خوڑی رجیب خبره چه دا با یو بل تا گوری کنا نو رسول اللہ تویل الامر اشد من ذالک خبر بده دین سخته کتلو کتلو موقع بچا تا نپیدا کیوه پری خودل تاسو ما غصا خولناکم چه منگ در کی تاس تورا ظهوری کم رست در شاگانونا پا دنیا کی آخو دا نپات شکر کم نعمتون چه تاسو اللہ در کریو آغا تاسو نا پا دنیا کی پا وست تاسو آغا نعمتون نشی حاصل رہے او دا مانم کی دیشی چه ستاسو چکم شرکی دلائلو کن آغا دن پا دنیا کی پا دیش ورا ظهوری کم دیت اشاره را شی چر شان در طرف نی شا تا پروتی نسو کی نشی حاصل رہے وما نرا ما کم او منگ نینو ستاسو را ستاسو آغا سفارشان چه زامتم چه ستاسو داوی وی چه دی پتاسو کی شرکان دی پتاسو کی ستاسو پا مالونو کی ستاسو پا نفسونو کی برخداران دی خواند برخی اگر سوشو اغالی ها لقد تقطع بینکم یقینا جدائی را لپمین ستاسو کی لقد تقطع تقطع فائل تیشه دی وصلکم ستاسو وصل اشلی دو ستاسو پا مین دی ستاسو وصل کرش ستاسو پا مین دی دا زجاج دا مانا کی او زنی احل علمو بینو کم پائل وگردوئے بین منصوب ندوئے مرپوئے او دا پمانای دای پمانا دا وصل ساخی سے کرشو بینو کم من وصلو کم مستاس اتفاق ختم شو اتفاقم ختم پارا بای کرسی وصل دا بین دا سی تکرے چی پمانا دا یوالی و پمانا دا جدا والی دوانو سراغنی فواللہ لولا البینو لم یکون الحوا ولو للحوا ما حنا للبين الف پدغ شعر کی بین پدوانو مانو سرا گئے پمانا دا لو للبین جدائی اور استنی شعر کی ولو للحوا ما حنا للبين الف للوصل الف نو پدوی ما تو دس سر چی بینو کم پائل دے لقد تقطع دسی وایا چی بین دا ازدادو نرے
په معنا د وسر سره هم راځي او په معنا د فصل سره هم راځي. قاموس علوي تقطق الوصل بينكم ستاسو په منځ کې هغه وصل چې هغه ختم شو. وظل عنكم ورخص ستاسو نه هغه څه چې وای تاسو تزعمون چې تاسو به ګمان کولو. تاسو به د څه شي ګمان کولو؟ تاسو به چې د کومې خبرې ګمان کولو هغه ورک شو بعد چې هغه دا چې بانهم شرکا او پیږو چې یا بانهم الهه. ان الله فالق الحب والنوى پنځه دلایل ذکر کوي د دې شرک نه نن په دې دلایل اورېدلو باندې ځان خلاص کوي کا. ان الله فالق الحب والنوى او دې ته دلایل د انقلاب او د اخراج وي. یقینا الله فالق الحب والنوى فالق ځینې اهل علم معنا کوي په معنا د خالق الحب والنوى. اگر چې په دې باندې ځینې اهل علم ورت کوي چې فالق د خلق په معنا سره راځي نو دا معنا وي بهتره نه ده. نو ښه معنا څه ده د فالق؟ فالق شلولو ته وایي. یقینا الله شلونکی د دانې دی والنوى او داړوکي دی. الله شلونکی د دانې دی او داړوکي دی. دانه ملاش نه یو اډوکه ملاش نه حب څه ته وایي؟ هغه ته وایي چې د هغې د پاره بې پیدې اډوکه په مینځ کې نه وي. لکه غنم د غنم دا دانه چې دی ته حب وایي. حب څه مانه؟ په مینځ کې داسې بې پیدې شی نشته دی چې هغه خوړل کیږي نه. لږ نو هغه ته وایي چې د هغې په مینځ کې داسې څه یي چې هغه نه خوړل کیږي لکه د کجورې اډوکې. هغې ته وایي نوا. دوانه الله شلی که شلولو بیا دو معنی دی. یو خو معنا دا ده چې الله یې وشلی نو تیغ ترې راوباسي. دا شلول دا معنا. او یا یې شلوله ده دانه او اډوکې په منځ کې د دواړو غنم ته وګوره په منځ کې دا وړوکې چاو پیدا کوي. دارنګه د نوا د کجوري په دې منځ کې هم چاو شقې پیدا کړي. فالق الحب والنوى رواسی اللہ الحیاء جواندی لرا من المیت دمڑینا و مخرج المیت من الحیاء. دا مخرج المیت زن چاویلو دا عطب دے فالقو بانے. ان اللہ فالق الحب او ان اللہ مخرج المیت من الحیاء. او دا چرے مرپو دے ولی زکا چرا خبر دے دا پار دا ان دا پار زن چاویلو چرا ویلو چرا پی خرجو بانے عطب دے او عطف د اسم په پیل باندې سناروا خو نه لیکه نو زکه مخرج المیت. اگر که زمي شری دا ویلي چې د دې عطف په یخرج الحی باندې زکه نه دی پکار چې هغه تفسیر دی د فالق دفا دا یخرج الحی من المیت او مخرج المیت من الحی دا وی دا غیر د پاره تفسیر نشي کې. نو زکه دا پاغه د پاسات خو صحیح خبر رسره چې دا پر یخرجو باندې عطف دی. فعل کې معنا د حدوث وي او په اسم کې معنا د دوام پکې وي. وسې مرو باسي او همیشه لپاره مرو باسي. یقینا الله شلون کې د دانې او د اډوکې لري رو باسي. الله ژوندي لره د مړنا او رو باسي مړي لره من الحي د ژوندینا. مخکې دا خبره ذکر کړې چې کله په یو فعل کې معنا د اسم وی کنن بیا عطب د اسم پاغی بانی سی وی. او دا دی مثالون پا قرآن کریم که بیا دیر زیاد دی. ذالکم اللہ دی سپتون والا اللہ دی استاسو رب دی نفاننا تو فکون کم طرف تتا سوڑاول کی گئی. اپک انتقال من حال الى حال دا توحید دا حال نشرک تا کلا صدا صدا وجه ناراول کی دیش. فالق الاسباه وجعل اللیل سکنا. فالق کی معنی دا شقو که کرا شلون کی رے اگر تیار دا شپی پا سبا بانی. اللہ پا دے شپی پا دی تیار کی دارنا ور ننبازی سبا پی را وقی جی کا فالق الاسبا یا معنی وکا مظہر الاسبا اللہ کارا کون کی رے سبا جی. وجعل الليل سكنا غرزول الله شپې لرا د آرام ذریعه او نور اوس په مې حسبانه د پاره د حساب. اگر چې په شریعت کې شران حساب د سپومې ل اعتبار خو د سپومې حساب د کم ځای نه کی د ورځو نه کی او د ورځو ذریات څه شی دی؟ شمس. نو ځکه حسبانا لیدور الحساب علیهما
حساب په دې دواړو اوړي راوړي رک د نور او سپومې په وجه باندې دا حسابونه زیره دي د نور د وجه نه ورځ بدلیږي را بدلیږي او د سپومې د وجه نه میاشته بدلیږي برابر. اگر چې شریعت کې بشمار په سپومې کې خودشمار دارو مدار په دواړو بنا دی د سپومې ټول شمار دا د نور په شمار باندې بنا دی ځکه چې ورځ ناوړي راوړي کنه نو بیا د سپومې هغه شمار به نه برابریږي رګ نو حسمانا منصر لیدور الحساب علیهما حساب پر دوانو بانی چی پورشی او برابر شی پر دوانو نو دا پارا دا حساب یا دا پارا دا حسبان یو بلا مانا زنی علماء کئی خواغ دیده سر نلگی دیده دیتا چی دا دا پارا دا حساب روان دی حساب دا قیامت یعنی دا یو خاص ورزی دا حساب دا پارا دا روان کش دیکھ دا حسبان مانا دا دا چی شمار پی اوشی پا دیو بانی ذالک تقدیر العزیز العلیم دا اندازہ دا داغ ذات چی زور اور ذات او پوینے او الذی جعل لکم النجوم بل دلی ذکر کی خاص اللہ ذات گرزولی استاس دو پارا نجوم استوری لتحتدو بیها چی تاسو اللار امومی دا دے پو جبانی پا کب دے کی فی ظلمات البر پتیارو دا وچی والبحر دا دریاب کی دا یو خاص طور ہے چی دے خلقو با پا کشتو کی دا آغا ستوری پا ذریعبانی لار معلوم والا لتحتدو بی حافی ظلمات البر و البا نو دا کنوے کن تا تا با دا پتم نلگی رے چیزا کم تربتا زکا دریاب کی خود دے خبری پتا نلگی رے تحت وسم چی سمر جازون روانی کن ناغی چی پا دی لارو معلومات چی کئی نو دا دا ستورو پا ذریعبانی کی لتحتدو بی حافی ظلمات البر و البا منگا تفصیل سره بیان کلی آیاتنا دا قوم نفاری آلمون چی پویگی پا پای دو دستورو بانی دلتا دی علم مانا بدا سوکی چی چا سر سنس علم دستورو خورسی کا یا آلمون او کل کلی دستورو تا گتری چی پا دیکی سپایدی پکی علم نجوم خکار نره دا عبرت تا پار دستورو تا گتل دا گنانا چی اللہ دا کم دری پای دو رو پار دا پیدا کلی اگر دری پایدی با تیخلی وَهُوَ الَّذِي أَنشَاكُم مِن نَفْسِ وَاحِدَةٍ فَمُسْتَقَرٌ وَمُسْتَوْدَعٌ دا بل دلیل ذکر کئی خاص اللہ غزات پیدا کلی ویتاسو من نفس واحدہ دیو نفسنا دا طول انسانان چی دی دا دیو نفسنا پیدا دی چی آدم علیہ السلام من نفس واحد او یا من نفس واحد سرے من جنس واحد مخکنی مانا بہترا اول چرے پیدائش شروع شوئے دا آدم علیہ السلام نے شروع شوئے فمستقرن یا خدا دا مصدر صیغہ کا فاستقرارن لکم و استودعن لکم استاس دا پارا زیر قراری تاس دا پارا قراری مشتا استاس دا پارا امانتا ہم مشتا استودع مانا مستودع مانا دا ظرف سیغه نه دا دا مصدر سیغه وی پده مانا لکم استقرار و لکم استودع دوی مدار چی دا ظرف سیغه که مستقر زید قراری او زید امانت شتا بیا دا انسان مستقر او مستودع بیتی شی نمشور دار چی مستقر دا اسلاب العبادی اسلاب العبا نطپا چی کنه دا پلار پا ما ملا کی استقرار نیسی او بید آغا زید نرا کدشی استودا زید آمانتی چیوی ناغا رحم دا موروی اگا پا مستقر و نو مستودا او چاویلی مستقر سره پوق الارض او مستودا سره تحت الارض قبر کری کیری امانت تر قیامت پوری مستودا دا آمان او دیده که دا بو مسلم یو بلا معنی کری مستقر سرے الرجل و مستودا سرے الانسا ہر سرے مستقر دے و ہر انسا چی دا مستودا در نو پا مستقرن معنی پا مذکر و مستودعن معنی پا مؤنس سوک اللہ ناری نپی رکی و سوک اللہ چی رین آغا بے زنا نپی آگی او دیکھا جیبغن تے عبرت تے گوری یو پلاری یو موری کلتی علکان پی رکی کلتی جنکی پی رکی دا کدر طبعیت تقاضاوے کدر طبعیت پکار دار چی طول علکان پی رکی
او د طبيعيت تقاضاوي چې ټولي چینه کوي ویرا در طبيعيت سره تعلق نه ساتي دا یو بل څوګري چې چا نالکان جوړي او چا نه جینه کوي جوړي نو دا د توحید یو واجب دنیا کې چې کومه کمپنۍ کنه نو هغه کمپنۍ کې چې کوم مال جوړيږي بس ټول یو شان مال دی سپکه نه چې کنه دا یو کدا جزئیات ته په بل کې راکړم چې کمپنۍ دې څنګه جوړه کړه هغه شان کمپنۍ به پکې مال به پکې برابر دی دا انسان الله داسې کمپنۍ جوړه کړې دې کې الکان هم جوړيږي په دې کې جنکې هم جوړيږي مستقر او مستودع دا د الله د توحید دلیل دی ذکر دارستوي یقینا منګه تفسیر سره بیان کړي اته نه دا قوم نه پاره يبقهون چې هغه پويږي پکا حد دې کې پکار دې کې لګ په دلیل پويږي لګ ګوره دې مخکې کې علم وا دې کې پکه هوا زنه ولا ما خو دا خبره کړي دا مخکې خبره چیرې لګ آسانه ده ځکه وسره علم ذکر دارسته خبره لګ ګران ده نه ځکه دې سره فقه ذکر کاله قومي يبقهون او ګوره خبره الله ما ناصر وی دیتا اغا پواسل دا آیاتونو بدلولو دا وجنه دا ستکی راو چه دا یو آیات پاسله و دا بل آیات پاسله دا یو بل نجودش خاص الله اغا ذات را لگی دا اسمان نمان سوبا راو باسو منگ پدی بانی نبات کلی شین التفات تا دا غیبت نا تکلم تا او دا پا کلام کی خون پیدا کئی راو باسو منگ پدی بانی نبات کلی شین شین کی دا هر شین منگ راو باسو دا دینا خضیران رو باسو منگ ده چشی نده ده کلی شین نه ستی رو باسو خزیره شین کی تی رو باسو اخرج نبیهی نبات کلی شین هر قسم بوٹی پده بانی اللہ رو باسی کرن پده بو باران تزیره آن نو بیا رو باسو منگ ده ده نبات نه خزیره شین کی آغی نبی شین بوٹی رو باسو او رو باسو منگ ده ده نه حبن دانه متراکبا پیو بل بانی سوری رکوب نده که دانه پیوبل ده پاسه یه رازی بیاده تفصیل کلی پری باب که وی کل سوچ یو زل وکازه داد تخم چه کل سره او کری هر بوٹی تخم عجیبه گونتی کاره که داد طبیعیت تقاضاوه کنن یا به لانده بوٹی کوله یا به بانده کوله او هر بوٹی چه گوری لاندیم حرکت شروع که پورتم شروع که لاندی زیله برچره داغی ون شروع شی باز نو گور دو طرف تی ولی دا حرکت شروع دخی سوک پکی کنه دا چاپی زور دی پدی بانی دا پاسا که طبیعیت تقاضاوی یا با برت لی یا بخکت او بیاو تا کل سو جو لاندی دسی عجیبه گونتی دسی زیله چه آغا زیله چه لاس که کل روالی نو دو بو گونتی پستی دوم را نرمه خو آغا کل کل پا گتا کم ننوزی لگ کل پا کلک از مکا کزان لزی برابر کی دا پکی ولی دا زی چوک کئی دیر با او دا دوم را زور ولی بی چاور کری دیر با بی چی کل دا دینا بوٹی را پورتشی مثلا دا غنم دانا تیرا پورتش نو دا غنم دانا چی براو یو زی تا ورسی دانی دیسی نکی اولی دا حفاظت دا پار ولی اللہ چی دی دا سنری نری لشی ورکری کل ابر لکر ستنو غ که دا لشی ولا نوی ورکی که نو دا مرغی با پیوزل راتل ده و دا غنم با پیوزل بانی خوڑه ده لشی دی ال تغنی دی ندی پریدی دیتا او دا بیا چی سوچو که دا دانی پیوزی هم ندی پیدا کلی ولی که یوزی پیدا کلی و دا بیا سخاکی دلی پا مینز که هر یوی لزال لزال لکور جوڑ که چه دا آخر وقت پوری پده که دی که خودیر دلائل دی کچا پک سوچو که هر یوشی و پی کلی شین له آیتون تدلو علی انه واحد هر یو شکر اللہ دا سی عبرتون دی چی پدی دلات کی چی اللہ یو دی ومین النخل ایمان منگا رو باسو دا کجرنا من طلحا دا غیر کسورنا قنوانون گنچکونا دانیتون نزدی دا سی عربو تلار چی او کجر تو گوری دا گنگو چی تراوتی او دا سی نزدی او بلدا و جناتی نمانا و اخرجنا جنات رو باسو منگا جناتین باغونا منانا بین دانگرو و زیتونو دا خونانو و رومانو دا انا گوره دیده که یو خسته ترتیبه دا طولانی اول خو غنم زکر زکر کرا دا دانی زکر زکر کرا حبن متراکرا دانی خو غزه دا کنه دا دین پا غیر کار نکی جن تی نتیری دا زکر مخیرا بیای پسی کجوری زکر کرا دویانا کجوری دست یو شیره غذا هم ده من وجه
او پاکه هم د مين وجي زکه په دې مینځ کې را بیا دا انګورو کې رسی او عجیبه غونتی صفت دی وي چې دا په هر حال کې پیدا ورکي دا انګور د دې دا میوا چاول کې تی بیخی اغا واړه واړه ګلونو په شکل باندې شیرا بوزي دینه به پخوا خلکو ترکاری کولا کبیر وي او یا به نو ګلی ته د پاره د ترشه د ټماټر په ځای باندې دا وراچو او بیا چې غټ شي نو چې پاخه شي هم په کار راځي او که وچ یې کښېنه بیا هم په کار راځي اوس کې تی جوړې شي نو دا عناب داسې یو شی دی زیتون او رومان خو دواړه بیا هغه شی نه دي چې دا د دې مرضونو علاجونه دي دوام زیتون د هغه خلکو علاج پرې کوه چې د چا په طبیعت کې یخوالی او رومان د هغه چا علاج پرې کوه چې د چا په طبیعت کې ګرمایش یو له یخ شی ورکوه بل لګه و زیتون او رومان بیا دې کې رومان کې کبیر و عجیبه غونتې صفت دا دی څلور شیینه دي په دې کې یو د دې ظاهري پوټکې دی یو یې وازګره دی یو یې اډوکي دي یو د هغې شهم دی واز اوبه پکې دي پای درې شیینه چې دي که نه هغه حارون یا بس درې شیینه پوستکې دا پوستکې او دا وازګه او اډوکې دا درې واڼه بهارې دون دا ډېر یخ دي و اما ماؤه اوبه چې دي نو په حارون هغه ګرمې نو اکثر چې د چا معده سوځي یا څه مسانی نقصانی ناغله د رومان پوټکې یا دا شی ډېره پیدا کوي ولې ځکه دا الله په دې کې په هر یو کې ځاله صفت پیدا کوي ور رومان دا ټول شیینه چې دي که نه دا د انسان د پیدې دپاره الله پیدا کوي مشتبهان وغیره متشابه بعضې د یو بل په شانته دي وغیره متشابه او بعضې د یو بل په شانته نه دي انار ته چې وګوري او بل طرف ته خونه ته چې وګوري د دې پاڼه دا دواړه یو شانته ده او عجیبه غونتې قدرت د الله داسې دی د خونه ونه ډېره مضبوطه ده او د دې سره یې دانه وله ډېره وړه ورکوي او د انار ونه مضبوطه نه ده خو دانه یې وله غټه ورکوي بس پاڼې یو شانته دي په میوه کې فرق دی غیر متشابه نو یا خو داسې ولګوه چې مشتبهان وغیره متشابه زنې د دې یو شانته دي او زنې د دې هغه یو شانته نه دي دا زنې چې یو شان نه دي دا به د زیتون او د رومان نه مخکې دغه ته اشاره وکړي او یا داسې یو د ټولو سره یې ولګوه مشتبهان وغیره متشابه دی د یو بل سره یو شانته دي په دې کې چې اوبه غواړي ټول اوبه غواړي خو غیره متشابه نه دي یو بل په شانته په میوه کې فرق دی وګوره په نظر د عبرتوانې لا ثمرې میوې د هر یو شي ته انظر سره نظر الاستدلال سوچ پکې کله وګ ثمر سره ثمر کلي شی د هر شي میوې ته وګوره اذا اثمر اذا اعطى الثمر کله چې میوه ورکوي وینعه نعه مصدر صیغه ده وګوره د دې پخلي ته چې دا څنګه عجیبه په دمه دمه باندې پخېږي ته به پې پوه هم نه شي درې میوې پخلي تم کله کله سوچ کوه شنه میوې ګل تیرا او بیا یو ځل پخه شي شته دی په دې کې نښې د قوم دپاره یؤمنون چې ایمان راوړي وجعلوا لله شرکا الجنه دې عاد کې زورنه ورکوي که چې دومره ښایسته دلایل هم شته خو بعضې بدبخته دی هغوی د الله دپاره شریکان پیدا کوي جعلوا لله شرکا الجن دې عاد کې خو یا هغه مشرکانو ته اشاره ده چې هغه د شیاطینو په وجه باندې د دې غیر الله عبادت کوو او دې جناتو ته شرکا ځکه ویلي دی وله اطاعت په دې شرک کې کوي ځکه جعلوا لله شرکا الجن په دې توجه باندې به داسې معنی کې دی عقیده ساتي د الله لپاره د حصه داران او دی ګرځولي د الله لپاره حصه داران الجن د پیرانو نه دی ګرځولي د الله لپاره حصه داران څوک الجن پیران شیاطین اگر چې دی شیاطینو عبادت نه کوي خو د شیاطینو په اطاعت باندې کوي ځکه دا تعبیر وکړو جعلوا لله شرکا الجن دویم قول دار چې دی کې د جن نه مراد ملائکې مراد او رد دی په هغه مشرکینو باندې چا چې به دا ویل چې ملائکې د الله نونه دي جعلوا لله شرکا الجن دویم معنی دا ده دی ګرځولي د الله لپاره شریکان هغه مخلوق چې پټ دی چې ملایکې دي چې وایي چې ملایکې بناتون لا د الله نه نوي
دریم ده سیرا دی آد کی پا مجوسو بانده رد دی مجوسو داویلی چه دی بداویلی مجوسو نعوذ بالله چه اللہ و شیطان چره دوانه ورو ندی نه اللہ چره دا خیر کارو نه پیدا کی او دا ورو ری چره شیطان دا دا شر کارو نه پیدا کی او دی تا بکر دی یزدان او احرمن ما اللہ تا بی یزدان و شیطان تا بی احرمن ما اللہ سر گور دا ملگره و شریک پیل اخوتو گرا دای پا الوهیت که اللہ سر شریکو دا عقیده لري دا خلق د الله لپاره چې د شریکانو د شریکانو د پیرا شریکانو د چانه د پیرانو نه یی ګرځولي د الله لپاره شریکان د پیران نه حال دار چې الله پیدا کړي دي مشرکان لرا یی پیدا کړي دي جنات لرا د رد په دی وای وخرقوا له بنا بنین او نسبت د دروغ الله تر زامنو خلق سره افتراو دروغ جوړی د الله لپاره د زامن په دروغ الله د زامن ثابتې او یا خرق څه ته وایي شلول د الله نه شلولي دي زامن او نونه دوی وایي دا د الله نه دا پلانکې د الله زیرې دی لور ده او دا ټولې خبرې چیرې کنه بغیر علم بغیر دلیل هیڅ دلیل پرې خبره نشته پاک د الله او لوی دی د هغه ثنا یصفون چې دا خلکې بیانې د الله لپاره دلایل ذکر کوي اوس په نفې د ولد باندې څلور بدی او سماوات ناشنا پیدا کون کے اللہ دا اسمانو نو دسم کرے او دا دی دلائل تفصیل میں بقرہ کی کرے بدی او ولد خو بدی آنائی اگر دا پلار نا ناشنا نئی کدا دا اللہ زامن وی نو بیا خو ناشنا پیدا کول دا اللہ اسمانو نو دسم کل بینو شو انا یکونو لہو ولدو ننسرنگ بشی دا اللہ پار بچے او حال دا چنشتا دا اللہ پار صاحبہ خزا رد دے پو ولدی حقیقی بائی دا دویم طریقه بانی رد شو دریم و خلقا کل شئین و اللہ پیرا کل هر شئی و هر شئی کی ولد امراضی نو دا خو مخلوق رے نو مخلوق سرنگی دا اللہ بچے کی دیش سلونم دارا اللہ پا هر سبانی پوئے رے نو دروگوے چا اللہ دا پار زامنو ثبوت کے ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو تفریزی کر کئی دا دے دلائلو دی صفتن والا اللہ استاس و رب دے نشتہ بالحق دار دبندگی اللہ ہو سوا دا اللہ نا خالق و کل شئی اللہ پیدا کون کے دا ہر شیرے دا سیغے دا اسم والی راڑا دوام و استمرات اشارک ہمیشہ اللہ پیدا کول کی کر فابدوہو اللہ بندگی کوئی ہے واللہ دے فہر سبان وکیل ساتن کے دا بلچا عبادت مکوئی دیکھے دا مخ کی صفتون دا اللہ ذکر کر نو دا فعبدو ہی پاغیبانی نتیجہ مرتب کر چار کر دا کرون اللہ کی کنو نا عبادتم بید یو اللہ پکار دے بل چا عبادت بیمکر لا تدرکو الابصار وہو یدرکو الابصار وہو اللطیف الخبیر دا اللہ عظمت شان ذکر کئی او دیر لوی دلیل ذکر کئی دا اللہ پولوحیت بانی سنگ چیر اللہ سر شریکم نہیں کہا نو دا سی او دلیل واورا دا عدم شرک دلیل واورا اللہ سر شریک زکا نشتا چی پدی مخلوقاتو کی یو سوکم دا سی نشتا چی اللہ تعالی بارا گیر کی داغا نظر اوو بینی داغا نظر لا تدرکو لفظا اللہ چیرے دا شریک نم پاک رے دا سماتو علاماتو دا شریک نم پاک رے دا سمات و علامات و دا حدوث نم پاک دے دا لیدل چی پا دنیا کے دا کم شکی گا دا اکثر حادیثی دا حادیث او دسی ذات چی آغا سوک نشی لیدلے چی اللہ دے آغا دا حدوث نبی خیپا کوم و نزح دے لا تدرکو الابصار وہو یدرکو الابصار دی آت کے صحیح معنی سوا دا دی آت صحیح معنی دا دی آت دارا نشی ادراک دو معنی بہوکی ادراک یو معنی سی زجاجوئی لا یعلمو کنہ حقیقتی ہی چوکا دا اللہ حقیقت بانی پورا نپوی گی دا اللہ دا چھل اللہ معرفت حقیقی با دا ذات دا اللہ چوک بنی حاصل کی دا نشی کولی دا چاہ نظر نو یا دسی ویا
چه لا تدرکه الابصار احاطه مانا وک گیره نشی کوله پا اللہ بانی الابصارو دچا نظرنا چه اللہ با مکمل وینی دسی نشی که دا کی دی نشی چه چوک با دا اللہ سترگی با دچا طول اللہ را گیر کی نشی کوله لا تدرکه الابصار نپید ادراک مستلزیمه نده نپید رؤیت لرا نپید ادراک آیات کے نپید ادراکی کلی را نپید رؤیتی ندا کلی نپید خاص سر نپید عام نلزیمی دا کتابونی کی ولی وی اللہ وی لا تدرکه الابصار وہو ادرک را دیکھے و احمد مسئل را عقیدہ دا اہل سنت والجماعت زمانگا عقیدہ دا سی را چھے دا قیامت پورز بانی با اللہ منگ اینو انشاءاللہ دا دا طول مومنانو عقیدہ معتزلہ وی معتزلہ اگا وی رؤیت دا اللہ دا قیامت پورز نشتا دلیل دا غی ترے دلیلی دا دے لی دلکی چھے کم شے لی دلکی اخو جسمی کا لگا سنگ چرا وہ زوان اندازنی خبر کر نو دا که منگ دا اللہ رویت اومنو چه اللہ لی دل کی دا خو بید اللہ رو پر جسم ثابتی زکا معتزله دا دی خبر نبی خی انکار کیوی دا اللہ رویت دا قیامت فرض نشته دا غی دلیل سر دایات خو ما دایات تفسیر دسی وکو او دا دی دا تفسیر چی کم دی دی تنیز دی تفسیر زمانگ مور عائشی ابی کلی رضی اللہ تعالی چکنا مسروق یوزل تا پوسو کد عائشی ابین چو برا اسمانونو تا چا رسول اللہ خطلیو نو اللہ ایلی دلیو نو عائشی و تاوی رضی اللہ تعالی دستی تا پوستی اوکو تا دی غنی دلال زیگ زیگ کو دستی تا پوستی او قفا لها شعری تا دا قرآن دا آیات نلیو دلی چلا تدرکه الابصار وہو یدرک الابصار دنیا کے رچا سرگی اللہ نشیلی دلے وہو ادرکو لفظا او دا غور مذہب دے دا او دا انشاءاللہ رسطم راشی رسول اللہ بر اسمان تتلے ہو خو اللہ ہی ندے لی دے صحیح حدیث کی راغری چھ رسول اللہ نچار تا پوسو کتا اللہ بر دے ہو رسول اللہ تویل نور انا اوراہ ما پا دنیا اخو یو نور ما پا سنگ لی دلے اللہ نو لا تدرکو لفظا نظری نشی لاندی کولی رچا نظرون اللہ نشی لاندی نشی و تکترے دنیا کی پسترگو کی دمر زور نشتا چاگر اللہ وینی خود دی سر نفی دا آخیرت نلازیمی گی چنگن آخیرت کے ولی یہ خو قرآن کی پخپلہ صورت قیامہ درشتہ میں آیت کے وی وجوہن یوم اذن ناظرہ الی ربها ناظرہ دیر مخونہ با دا قیامت پورز بانی ناظرہ الی ربیہا ناظرہ فل رب تبگوری دویم امام شافعی رحم اللہ بداوی چی کافرانو تا اللہ دا پیغور ورکی کرن چی انہم عن ربیہم یوم ازل محجوبون چاگئی با محجوب اید اللہ درویت نمالیمی گیرہ چی مومنان با نئی محجوب اللہ با اینی آگئی بل طرف تا تولو مپسیرین ابن کثیر قرطبی ابن کثیر وی وقت تواترت الاحادیث احادیث متواترہ دی پری باب قرطبی دا خبر ذکر کئی چھتر احادیث متواترہ دی پری باب کی چرویت اللہ حق دے دی قیامت وام مشہور روایت پکر جریر ابن عبداللہ روایت دے چھ صحابہ و رسول اللہ انتا پوست کر قیامت پر رضبہ منگا اللہ اینو ویل آوینو ویل سنگ بینو لکنن چی تاسو سپومی تا گوری کر کما ترون القمر لیلت البدر حل تضامون سپومی در سوال لسمی تا چی سو گوری نو سو ٹیل پکی سوک جوڑی چی تولان شزو تا گورن نا ارسو کو تا کترج دا خود اللہ یو مخلوق دے نا یا نور تا چی سر گوری لکا پدی کسا ٹیل میل نجوڑی دا خسی اللہ بم لیدل کی ری قیامت با نو دیر احادیث تی پدی باب کی او صحیح حدیث دی دا وجنا دا عقل دا وجنا دیر خلق تباو برباد شو لا تدرکه الابصار و یدرکه الابصار قرطبی وی مدارکم وی چه دا طولو قرآن نم انکار دی دا خبر حدیث نم انکار دی دا خبر دا اجماع دا امت نم دا دی خبری چه سکنمانی دا انکار
یو خفغان د سره ډیر زیات چې بعضی چې څوک ځان ته اهل سنت وي او دا غو په کتابونو کې راخبرې کی چې د قیامت پرز لیدل دانه ده چې الله بلی در کی خاص یو سب ولی در شین خلق به وي چې دا الله دی او دیو باندې هغه شبهه ده د تقسیم چې کومه دا غپی ورنه دای کې ورنه نوته ده نو دا وی کمنګه د سیومنو چې عین الله بلی دل کی د سی خبره وي بیا خو د الله د پر جسم لازم وي حال دا چې عقیده د مسلمانانو دا نه چې د الله رؤیت به د قیامت په ورځ باندې حقیقت دې په کیفیت کې باس کول نه پکار یراه المسلمون بغیر کیف فیا خسران لاهلیات ذلک کیفیت یې مه بیانه صرف دومره چې لیدل کیږي با یقینا الله بلی دل او حدیث معلومیږي دا نعمت پر ټولو نه زیات وی نعمت لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار الله به دومره نشی را گیره ولی الله را نظر و الله را گیره نظر نه انسان ابصار نه مناسب زما استاد دا نظر م الله دا را گیره زما او تا چې کم زیتا ګورو دام الله دا نظر تم الله دایینی چې دا نظر کم زی پوری کار کوي سینی سنینی وہو ادرک الابصار دیکھ اصحاب الابصار ہم سے کی خو ظاہری معنی حقیقی سید لگا دا اللہ چرے اللطیف و بارک بن ذاتے و خبردار ذاتے یہ معنی دا لطیف سرا لطیف معنی ناظر الاشیاء دا سے بارک شئینا لدلیشی لطیف دے دا سے اوزاد اور چاہ دس چی شئی اللہ ہی دی چی پس ترگم نخ کری لا يعلم بالاعيون دس شيء الله تعالى او دوی معنا د لطیف سره لطیف دی معنا الله لطیف دی یعنی المنعم احسان کونکي لري په بندي بګانو خبردار یقینا راغلی تاسو ته بصائر من ربکم د پوی دلائل د رب د ترمنا بصائر جمع د بصیره مراد د دې سره الدلاله هغه پویا د رب د ترمنا راغلی او مداری کوئی بصائر نمرات سرے نور القلب زل رنا دس دلائل چی دس زل رنا پیدا کئی رس لکر سر گدا نظر پشانتا دس زلم دس یو بصیرت شتکا نو دا قرآن چی دے کنا دا دس دے دا زل دا پارا لکر سر گدا پارا چی پستر گو کے نظری دس دے پوی زل لور کئی ورد راغلی تاستا دا پوی دا زلد دلائل ستاسو دا رب دا ترمنا فمن اب سرا چاچی اولی دو ہدایت دلائل پا دلائل سرا فلی نفسی ہین و نخپلی فائدی دا پارا حق وینا و پا دلائل وینا ومن آمی اصوک چرون شد دلائلنا فالیها نو بال بے پدی و نمزا پتا سبانی بی حفیظ ساتن کے وکذالک نصرف الآیات ولیقولو درستا دی آیات کی دی نرستا دی سورتا پگم باب شروع کی پدے کی دا بیو سلو لسم آیات پوری دعا قبی بذکر کئی او عذاب دا تبلیغ بذکر کئی دری زواجر بی او ترغیب بور کئی تحکیم دا کتاب اللہ تا سر دردنا پا دلائل دا جوحالو بائن وکذالک نصر پلات دا دری ما قبر دعا قبی مکی تیر شری دری ما قبر پا دائی بائن آغا سرے دخل کو اعتراض پتابانی چیرا ستا وستا سوک دے لگ دا اعتراض کی خلق تا چی سبق پہ دے کم استاز نا آغا استاز دے سی نرے ہوئی دا سی خبر رکے او دا اعتراض سی ریکن دا پر رسول اللہ بانی کلے ہو صلی اللہ علیہ وسلم مشرکانو بویل دو غلامانو دا یونم یاسر یاسر او دبلنم خیر دی براویلی دا نبی چی ریکن دا چی دا سخ بری کئی دا دی دوانو غلامانو نیز دا کئی وی نو دا منگتا چی دا کمی خبری کئی دا تا دا اللہ دا طرف نا دا وحی نکی دا یو تا پلانکی غلام خی دا آگا دا طرف نا دا تا دا علم کودل کی کله به دسی پر رسول الله اعتراض کو چې دا ته چرته زاړه کتابونه دی ویلي کتلی دی دا غونه دا خبره کې
او کله به دسی ویل چې تا کتابیانو نه چرته دا پټ پټی زده کې او موږ ته هغه خبر دا د الله کتاب دا د الله خبرې نه یې وکذلک نصرف الآیات. اوس هم داسې خلک کوي کله به تا ته وایي ته مړه د پلانکي کتاب نه ډېرې خبرې کوې. پلانکي کتاب بخاری نه کې هغه خو زموږ نماز سره برابر کتاب نه دی که هغه د وابیانو کتاب دی. او کله به وایي ستا استادان تا د چا نه سبق وایې دا اعتراض به دبانې کوي. ستا استاد کله وایي میرزایی دی کله وایي ستا استاد چې دی قادیانی دی کله وایي استاد دی وابی دی ځکه وایي دا خبره د لمنګه نه شمه وی وکذلک نصرف الآیات. دغه شان قسمه قسم بیانو منګه آیاتن لرا ولیقولو درستا ولیقولو درستا یو معنا به داسې کوي درستا تعلمتا کتب السابقه تا پلانکي مخکني کتابونه یې زده کوي د هغو نه دا خبرې کوي ولیقولو درست. دویم داسې دی درستا ممن درستا چا نه دې سبق وایې ولیقولو درست ته دې ما ته خپل سند وښیوه ستا استاد څوک دی ولیقولو درست. یا داسې وایي چې درستا تعلمت من فلان تا د پلانکي نه دا سبق وایې. دا اعتراض د دې لږ تفصیل به انشاءالله سورت نحل کې راشي. یو سل دریم نمبر آیات کې هلته ذکر کوي رسول الله ته به ویلي ولقد نعلم انهم یقولون انما یعلمه بشر. زه په دې پوهېږم الله وایي چې دا خلک وایي دته پلانکې دا سبق وایي انما یعلمه بشر دروغ وایي که نه ولیقولو درست. ځینې قراتونو کې دارسته دی دارسته بس دا یوه خبره دی زړه کړه بل بل څه دی باس نشته. په ځینې قراتونو کې درست دی درست معنی څه دی ای مزد لکه دا قصې دي دا خبرې دي خو اوس د دې ټیم وایي نه دی دا خبرو ټیم نه دی وایي درست دا زړې خبرې دي دا نورې پرېږده وه نورې خبرې شروع کړه. دا یو خو به ولیقولو د لام ته څه وایي د اولنی لام ته د لام ته لام العاقبت وایي د دې د انجام به دا راوځي چې دا بیا بیا تا آیاتونه بیانې که نه د دې عاقبت دا راوځي. او دا دویم ولینبینه دې ته لام لام التعلیل وایي بیا بیا آیاتونه ځکه بیانو چې موږ واضح کو دې توحید لرا هغه قوم دپاره چې یعلمون پوهیږي. دا حو زبیر چا ته راځي دې آیات ته مراد ترنه څه دی توحید او یا مراد د دې نه قرآن دی چې واضح بیان کو دې قرآن لرا قوم ته چې پوهیږي پې دی به څه وایي اتبع ما اوحی الیک. یاره وایي که استاد مې هر څوک څوکي که نه زه خو په ما اوحیه پسې روان یم روان شه پاسه پسې ما اوحی الیک چې وحی شوې تا ته ستا د رب د طرف نه. وارز عن المشرکین دا بعاتب کې په اتبع باندې او دا په منځ کې لا اله الا هو چې دی دا په منځ کې جمله معترضه ده. او دوی مدته وکړه چې دا لا اله الا هو بدل کده ما اوحیا روان شاه پاس پسې چې وحی کی تا ته ستا د رب د طرف نه لا اله الا هو ستا د رب د طرف نه تا ته کوم وحی کیږي لا اله الا هو دا وحی ده که چې الله نه سوا بل حقدار د بندګۍ نشته. مخ واړو د مشرکانو نه او پروایې مه ساته ولو شاء الله ما شرکو که الله اراده کړې وی دی به شرک نه وی کوي خو الله یې د نه شرک کولو اراده نه کوي بلکې د دی د شرک کولو اراده کوي. او دا د عقیده ده د اهل سنت چې هر شی د الله د ارادې دلان دی. وما جعلناک علیهم حفیظا او نه یې ګرځولی موږ په تا لرا په دې باندې حفیظا څوکیدار. حفیظ هغه ته وایي چې د بل چا د طرف نه مقرر شي هغې ته وایي حفیظ. او یو وکیل دی چې هغه په خپله نه ساتونکی رشي او نه یې ته علیهم په دې باندې بې وکیله ذموار ساتونکی دی لرا نه ستا حفظ اعطایی شته او نه حفظ ذاتي په خپله یې هم نشي ساتلی وما انت علیهم بوکیل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. ادب ذکر کوي د دایره په
او مقصد د ادب د سره ځان اوساته دا غسنا چې ستا مقصود ته نقصان رسي. داعي دعوت خو کې کنه، خو دعوت کې هغه خبرې م کوه چې ستا مقصد ته نقصان رسي. دعوت ته دې نقصان دي نه بقلار شي ول هغه سره ځنې کار د داعي سره مناسب نه وي اگر چې جایز وي. هغه سره سب د الهه او د مشرکان د هغې پسې ردې بدې مه وایه، کنځلو ته مه کوه. هغې ویل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغيرهم. ولا تسبوا الذين رد بدموا يا خلقتا چدي وترا مدد شواي سوا دلانا يدعون يدعونهم اما پول حذر دي چي چاتر مدد شواي سوا دلانا دي وپس برد بدنه وي دي کنزل بنك ولي گن دي بکنزل وكي الله تا فيسبوا الله. نو سوال دار دي الله نه مني زه مني، خو دا مشرک چې کله پسد کې راشي کنه نو ظالم بیا بیا د الله تنقیب بیا د الله پسې خبرې کوي پیسو بالله عدوان بغیر. لکه دې زمانه کې چې کله ته څوک په دلیل کې راګیر کې کنه نو هغه به بیا په بخاري او مسلم پسې شروع کړي پیسو بالله عدوان بغیر. دا بیا پسد کې راشي کنه نن دی الله ته هم بیا کنزل کوي پیسو بالله عدوان بغیر. د دې آیت نه ډیرو اهل علم دا استدلال کوي چې ځنې کار به جایز وي څه فایده به هم پکې وي، خو چې کله پې فساد مرتب کېدو نقصان پې مره بس د هغې نه به ځان وسا فساد یې چې لوی وي نه فایدې نه نو بس د هغې نه قلار داسې کار مه کوه چې فساد ته ذریعه جوړېږي. ځنې طاعت ځنې نیک عمل چې کله هغه ذریعه د معصیت ګرځېږي ذریعه د ګناه ګرځي نو د هغې پرېښودل په مسلمان باندې بې ضروري وه، نقصان ترې ډېر جوړېږي او پیدا کمه نو بیا بس پرېږده وکړه. هغې لا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله. دا ځنې ملګري توحید بیانوي نو هغه پرې الهه او باطله او پسې کنځلې وکړي په خولې نه یې کنځلې ودي دا مشرکان بس بې په ضد کې راشي که نه نو هغوی د سره بیا د قرآن آیاتونو ته د سره غوږ دي د سره نه داسې کله کله ملګري داسې کوي چې اطاعت الرسول بیانوي ځینې ملګري اطاعت الرسول بیانوي په دې دوران کې ځینې ځوانان چې وي په امامانو پسې خبرې شروع وي په هغې ته کنځل وکړي نو دا کار دی غلط دی که نه دی کې د امامانو څه ګناه ده په دې باره کې دا خو دې وروسته خلکو غلطي ده چې امامانو نه پیغمبران هغې له درجه د اطاعت ورکوي د دې داسې کار مه کوه بلکې ښه طریقه داره مفسرینو دا لیکي قرطبي وایي داسې پوره ده که نه چې داسې وه چې انها جمادات لا تنفع ولا تضر دا بس هسې جمادات دي څه فایده نه کوي څه نقصان نه فایده رسوي چاته او نه نقصان نور پسې کوي په دې باندې کنسلو ته څه ضرورت دی لکه یسب الله عدوان. امام راغب در یسب الله عدوان داسې معنی کوي چې مراد د مصابې نه سره المجادلة فی التوحید بیا به په توحید کې سره جګړې شروع کړي او ظاهره دا خپله معنی ځینې علماو داسې ویلي یسب رسول الله الله رسول ته به کنځلې وي خو ظاهره دا اولنۍ معنی ځکه ده چې مشرک چې په ضد کې راشي نو بیا نعوذ بالله دی په الله پسې کنځل کوي پیسب الله عدوان بغیر علم دی به کنځل وکړي الله ته عدوان د ظلم د وجې نه بغیر علم فناپوهي سره عدوان سره ظلمن بغیر علم دې د وجې نه به دی الله ته کنځل وکړي. کذلک زینا لکل امه عملهم دا د رسول الله طریقه دا وه رد کې په چا باندې صحیح ده رد وکړه دا بده خبره نه خو چې د رسول الله په شان ته رد وکړي رسول الله به څنګه رد کوه د چا نوم بیې نه وه او داسې به ویلې ما بالو اقوامین ځینې خلک داسې کار ولې کوي داسې به ویل بس دا ښه طریقه درس کې قرآن د ته مخې ته پروت دی چا پسې کنسل مه کوه خو کم غلط کار چی دا غی تنسیس و کسی رو دا کار صحیح نره دا قرآن نه خلاف ده دا حدیث نه خلاف
دغه شان ډول لیکلی مونږه هر یو متا عمل د دی بیا به واپس دی بیا رب ته د دی واپس شي دنو خبر به ورکړي په هغه سبا چې دی کوي. مخکې مې ویلي تزین خالق چې دی الله دی، الله ته په دې لحاظ سره نسبت کی. واقسمو بالله جاهد ایمانهم وقسمونه کوي په الله باندې مضبوط قسمونه. دا جواب د سوال کوي دی الله نه مني چې الله ته کنزل کوي، مني خو زد کې راغلی که او منلو دلیل یې دا دی قسمونا کئی پا اللہ بانی مضبوط قسمونا لین جات ہمایا کراشی دیو تا نخا کما نخا چی دی گواری خامقا ایمان براوری بیها داغا نخی دو جنا یا اغا نخا با اومنی چی داد اللہ دا طرف ندا. قل انما الآیات و تو نخی چی دی کنا واک دا معجزاتو دا چی دی اند اللہ دا دی واک دا اللہ سر دی دا دی واک زما سر نشتا دا دی اختیار خود اللہ سے. اور دا پا قرآن کے زیب پا ذکر کئی رات ابراہیم ان کبوت ہر زیب کی دا ذکر کئی معجزات و واق چرے دا دا اللہ سے. سورت رات کے ومراشی اتشتماع سورت ابراہیم کے ومراشی چرے دے واق دا اللہ سے یول سماز. وما یشیرکو انہا اذا جات لا یومینون دیکھ دو قیرتوں نے پا دیکھ یو قیرت پا کرسی رے چی دا انہا دے انہا وما یشعرکم ایمانهم مفعول بد ما یشعرکم حذف کی تاسو چا خبر درکو د دیو د ایمان دراوړلو تاسو ته اے صحابه چا د ویلی مؤمنانو چې دی به ایمان راوړي. انها کی سنا دا چې اذا انها دا نخا اذا جات انها دا نخا اذا جات کله چرشی لا یؤمنون د ایمان راوړي. دا بس اسانه توجیه چې کله خو پا دی شرط بانی چی قرآت دا انہا شی خو چی کل قرآت دا انہا شی لکا زمن قرآت پا دی بانی بے یو سوال پیدا کی مانا کی لک خلل پیدا کی تاسو چا خبر در کل دا دی دا ایمان او انہا دا نخا چی کل راشی چال دا دی خبری خبر در کو دا کمی خبری انہا دا دی خبری چی دا نخا چی کل راشی نو لا یؤمنون لا یؤمنون خبر خبر نه صحابه خو سوچ داو چې الله او ته د دی نخ ورکی نو دی به ایمان راوړي. نو الله او ته وی تا ته چا ویل چې دی به ایمان راوړي. لا یؤمنون تک به نه دی مناسب به د سی پکارو چې انها اذا جاءت یؤمنون تا ته د دې چا خبر در کو چې نخ او تراشی دی به ایمان راوړي. رګ د دې د وجنا زنه علما خو دې ته لا اصل خطیب وي چې دا د تاکید د پاره دا لا یې راوړی. دویم جواب داسې دی چې دا انها په معنا د لعلها څه دی چا د لا خبر درکو د دوی د حال او د دوی د ایمانه کیدی شي چې دا نښه راشي بیا هم د ایمان رانوړي. چا ویلی کلام داسې دی ما یشعرکم حقیقت الحال د حقیقت الحال نه ته څه خبرې او اللہ دا سوئی و فی علم اللہ انہا اذا جات لا یؤمنون دا اللہ پا علم کی رسی دی چی چی کل دا نخرام شکن دی بیام ایمان دا دیتا چی ارس سمرت دلیل پیش کی کنا زد والا خلق دی ایمان روڑی ولی و نقلب وافی دا دی دلیل دی دا آدمی ایمان دا پا زکارا و رارا و منگا دا دیو نزلونا و سارا هما دا دیو نظرونا تقلیب تری مانا زړی ایمان ته الله نه پریږدي د دې خلکو. خو دا ټکی به یاد ساتي وجه به صحیح دا کما لم یؤمنو لما لم یؤمنو دا به علت اړول راړول د زړه عبارت دی د نه توفیق ورکولو د ایمان الله ول زړه اړی راړی ایمان توفیق د ایمان ول نه ورکوي. اړو راړو منګا د دې زړونه او د دې نظرونه کما لم یؤمنو به لما لم یؤمنو به مخکې نه دی په ایمان راوړی اول ځلی په ایمان نه دی راوړی ځکه الله ول اوس توفیق د ایمان نه ورکوي ځکه ایمان نه دی راوړی دی په دې باندې اول سلا او پریدو دی لره موږ په سرکشۍ کې عامهون حیران او پریشانه دی په دې سرکشۍ کې داسې حیران او پریشانه ګرځي. او مخکې مې بقره کې دا خبره کړې وه چې دا ختم ولی پیدا کی یا تکلیف ولی پیدا کی دلته صراحتن وجه بیان کړه
اول د قران او حديث سره زد کړي ریکا نسک ول الله واست توفيق دي ایمان نور کړي ولو اننا نزلنا اليهم الملائكه وكلمهم الموتى مکی ویلی دیو تک تموجی زور که کنه بیایم ایمان نروڑی دلیل داری ولو اننا کچری منگارا لگلی وی دیو تا ملائکی و کلمهم الموتا و خبری کلی وی دیو سر ملائکو ملو سا خبریم کلی گا و حشرنا علیم کل شئین قبولا و را منگارا پورتا کلی وی را غن کلی وی هر یو شیل را دیو تا قبولا مخامخا قبول دا خویا جمع دا قابل.